تدبیر منزلنا کور جوړول د سیاست مدنینا شهر صوبا ریاست مملکت جوړول نو دینه دې چا مفر او دې چا تیخته نشته محترم ورونو اوس په دې سیاست کې اصطلاحات او مصطلحات وي الیکشن چې راشي نو کله یو جماعت یا پارټي وایي چې زمونږ اساسي پروګرام دا په لسو نقطو مشتمل دی څوک وایي زمونږ په دولسو نقطو مشتمل دی دا د قرآن کریم چار نکاتی پروګرام دی او انساني ژوند او د مسلمان ژوند هغه بس د دغې څلورو نقطو نه عبارت دی نو که دې صورت باندې سړی پوه شي نو معنا دا ده چې دی په ټول دین او په ټول شریعت باندې پوه شه نو الله تعالی فرمایي چې والعصر اوس دا لفظ عصر په عربي کې لفظ مشترک دی د دې حقیقي معناګانې د یو نه زیاتې دي نو یو معنا یې د وخت یو معنا یې د زمانه یو معنا یې د ټیکنیکل دا دواړه دي لټرل دا دواړه دي لغوي ټیکنیکل چې دا استعمالېږي څه دپاره نو دا عبارت دی د تاریخ انساني نه ځکه د دنیا اهمیت پیدا شو چې کله خدای انسان پیدا کړ ورنه دا دنیا دا خو روانه وه چې ته نه وې هم دا دنیا روانه وه نور راخته وای پرېوته وم او سپوږمۍ دریابونه روان څه اخر روان وو موږ ورته د ټټو اوبه نه وې پرېښودې بیرم ورغږ کړه داسې فطرت سره او نیچر سره موږ هغه لوبې وکړې چې قیامت پر ورځ به خدای نه خلاصي وو څنګه قرآن کریم کې الله تعالی فرمایي ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت ايدي الناس الله تعالى فرمائي ظهر ظهور دو معنی دي یو معنی د ذکر کې دو بل معنی د غالبې دو نو دا تشریح بد دی آیت کې ماحول ته وګورئ چې صرف ښکارا شوه د فساد کا غالب شوه دی نو اوس غالب شوه دی نو بیا به معنا داسې کړئ چې ظهر الفساد فی البر والبحر بما کسبت عید الناس الله تعالی فرمای فساد غالب شوه دی په وچه کې هم په سمندر کې هم په دریاب کې هم په صحرا کې هم په ځنګل کې هم په فضا کې هم په خلا کې هم مونږ د خلا بیړه ورکړه دا تاسو باندې دومره دوند او کوهر چې وي دا د څه د وجې وي زه کوم ایواپوریشن چې کېږي دومره ثقیل وي چې بره خطۍ نه شي ستاسو د سر له پاسه ګرځي را ګرځي نو بیا تاسو ته فاګ رایټس نه کوئ نو څوک وایي دا فاګ دا چا جوړ کړه مې راته نور چا جوړ کړه دا پلوشن او دا الودګي چې کومه مونږ پیدا کړې ده د خدای مخلوق سره چې مونږ دا کم ظلم کوو قیامت پر ورځ باندې مونگا یقیناً دا خدای خلیفہ گانیو خو خلیفہ دا پارا سو اصول بھی کدی دو وزیر اعظم دا پارا سا پرنسی پرستا کدی شتا آئین و قانون شتا اگر تا متوجہ دے دکدور سر صدر تا متوجہ دے محترم برونو مونگا اللہ بادشاہان پیدا کری و قانون دے اگر مونگ تا متوجہ دے چیز غلیبا خو لکه د ګانا یا د ارټ غوی به پیړ نه نه ولګېنې بېړه به ستا غر کوي یا بل چا رو بېړه غرکه کي مونږ ټولو غړوندې شلولې دی د پیړ نه وتیو ځان مو هم تبا کوو مخلوق هم تبا کوو تاسو خفه خو نه یې په دې خبره او که خفه هم شئ زه به بیا واپس ځم نو الله فرمایي چې ظهر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس اللہ تعالیٰ فرمائے فساد غالب شوے دے پوچھوں پا سمندر باندے ہوں اس سے دو ہے یہ ماں کا سبت ہے استاد ہوئے چلا تا سکے اس اللہ تعالیٰ فرمائے چھے فساد غالب شو نو اثر بلری دا تکوینی نظام دے سشے چھے اللہ پیدا کئی پخپلے پیدا کئی کہ بطور نتیجے پیدا کئی
نو دا اغا نتیجې په اساس چې کوم شی پیدا شي دا اغې څه آفټر افیکټس وي دا اغې څه عواقب نتایج وي دا اغې څه عواقب او نتایج وي نو الله فرمایي ليزيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون الله تعالى فرمائي داغي after effects داغي نتائج و داغي عواقب دا بتاست در سکو نجي پلوشن دي پیدا کو بیمارے بدوم رڈیر وی او بلا دیر و بکی نا قابل علاج وی او وجه تی زکو بدی گن نکڑی دی وجه تی دریاب دی تبا کرده دی وجه تی پا دریاب کی میان او چین دخان سمون دو وجه پوزی را غری دی وجه تی پا دیزمار کی چینجی سمون دو وجه تیختی را غری دی مارغان او حیوانات سمون دو وجه بیمار دی ونی او بوٹی سمون دو وجه تباہ و برباد دی نوز دو اٹول خودی سمون خادمان دا خو ایکو سسٹم دی یعنی دا چینجی چی انس بکر کے لگیا دی داستا بیتن خانو کران دی تا لگیا دستا خدمت گئی دا زمیدار اونا تا پوستا و زمیدار اچھا تا کوئی مشینی دور دے ٹکٹر دے لوم پر ٹکٹر دے ہو ٹریشن پر ٹکٹر دے ہو کرن پر ٹکٹر دے یوم پر ٹکٹر دے زمیدار بنو گئی دوایا نی دی باچا دے ہم بیڑا کر کرا دے ہم کل ہم لاکھ دے گئے کرے سٹھ ہو گئی میں فرمائی اللہ تعالیٰ جزہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس فساد غالب شوی دے پوچھا کہ ہم پس مندر کے ہم دخل کو دخپل کردو تن دو جے لیو زیتا ہم باز اللہ زی عملو انجام داد اللہ تعالیٰ دی اسمکی دا پاسا در حاغ اسمان پوری مختلف انویزیبل پلیٹس در بولی دی غیر مرئی پا نظر نرازی فیل کی گی فہیمان او پویا کسم خلق اغیر منتوئی یو تیپا کے لگی درے دے مگنیٹک پلیٹ دے یو تیپا کے لگی درے دے دا اوزون گیس اوزون گیس لگیا یا اڈاپٹیشن کئی دنور نا کبھی شواگان چیرازی کا ڈائریک در بادی را شو با جس و ریدیت پدی کی نو اللہ را کہ خدای دا اوزون یو تیلا گولی دا اگے اڈاپ کی تار پارے قابل برداشت کی نوکہ تیرا پری دی نمونگا اگے اوزون نوم بیڑا غر ککڑا دوم را پالوشن دو پیدا کے چاکر سورے سورے شر نو اللہ فرمائی جزار الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس لیزیقهم بعض الذی عملوا دا دی دا پارا چی دوی تا اللہ سکی بعض نتائج دا عمل دا دوی بعض نتائج دا کسبو دا کرتو دا دوی سو دا پارا دیر خیر مدرے لعلهم يرجعون شاید چه دیو یوٹن واخلی و دیخ پل عمل بانے سوچو کی واپس راشی زکا abuse of everything is bad یعنی غیر ضروری استعمال دا ہر سے دا ناروا دے excessive use of everything is bad دا ضرورت نزیاد دا ہر سے استعمال دا تبایی روالی عزیزانو خوراک خوش ہے کہ بد سے ہے وچے سرے تسپیمو زان راڈا کی دا خکار دے کتا بد کرانا لگ دور سرے تسپیمو چی زان راڈا کی رسول اللہ علیہ السلام و سلام تا یو تبی برا میں عیسائی دے نامے دا حال سے نکل دا نبی علیہ السلام و سلام تو وہی جیتا اس چی مدینے منورے تر آگلی ہے مداخر کس مال علاج دا نرازی نستا سو پا دین کے جستا سو پا دین نہیں داغی ڈاکٹر نا علاج کو ناجائز یعنی تاسو ورتا ویلی زکر درازی خبر زین کے رازی نمانم چاہ تا بوز میں تو بورتا ہوں چی پاپ چان لزائی صحیح شو زکر آگر آتا ہو سر روپائے خری او نو خوچی راشی ہم سپین کی نور راشی مولا بھی لگر سے گزر دن تا مو جرسی کا مدعوت پر کڑے مینائی کناوی قاضی سے بزر ملک وقت وقتی رازم وی اغا حکیم سیب لمحے گندفت بوزی نبیا میں انتا بوتا ناغتا چی اغا پل زویا نوکر ہوئی چی قاضی سیب دے مانا بی دیگر سکے تر را را منڈا والا دا کوئی زصورہ خوشبخت سرے دو اللہ والا خلق زمان کل مطاب ترا غریبی رازائی
بیا لاړو نو چې ناست وو کټونو باندې اګردېره خو په ځمکه کېناسته ور سره مریض سره اګردېره په خپله نو وی تاسو به لږ په ارام ګورم دې مریضان نه لږ خلاص شم نو بیا مونږ یخ اول چای راوغوسته وی دا زما د خپلې میخې چای ده او وی زه خپل پټي له د سرکاري سره نه ورکوم زه یې ورته ډاډیراني سره اچوم او وی زه سپری مری پېم نه کوم زه وی ګوډ پکې کوم وی زه میخه خپله ساتم هغې له وی نیچرل کل ورکوم هغې له کیمیکلز نه ورکوم وی ما خپلې مچۍ ساتلې دي هغې نه ګبین وباسم نو ګبین یې هم ورسره راوړه او پراټې ورسره پخ کړې وې نو بهر دوی اقرار یې زمونږ وکړ بیا یې دوایي راته وښودله او دوایي رام کړه محکم صاحب ته پیسې وی زه پیسې اخلم زه وی وایم چې نن مې څه وکړي چې ما سره دوه بزرګان ناغلي ما محترم وروڼو بهر ته ویل چې بهر راووتو مرابي لیګر صاحب چې موټر کې کېناستل ما قاضي صاحب ما ها وی اسې نو هغه ډبګرۍ کې چې مونږ سپینه یو او کلمه وی اغا منظم که یه حج لفظی از پینه روپای هم بسر کری صحیح از پینه روپای هم بسر کری نوی اغا بزی جنت تا او ایدا حکیم سی بجهنم دادی لکا خوبی خوخ نره خود کن رضای سره اونم بات او دیر آتو دی کنست آف که بکی جل دالا فرمائی زارال فسادو سر تکرار دیر احترام تو دغه دا وکیلان صاحبان دا بار ور راغلی نو ما غی سره ما زه پوره یو میاشت دومره زیات خپم سر در دی بولات چې خدای است په هر معاشره کې ډاکټر او وکیل دا اعلی کوالیفاید او اعلی تعلیم یافته سره ګڼل شي دا طبقه اعلی تعلیم یافته ده نو ما وی ما دا په لاهور کې چې وکیلان او ډاکټرانو مسله وشوه ما زما په سر در دوچې دا د معاشره کوم خواره ونه ده دا خو حیوانیت او درندګۍ طرف ته روانه ده خو د انسانیت دنیا نه ولې ختمېږي دا سره یو خبره یاده کړئ زه دوی ته هلته په درس کې وایم وایم د هر پیغمبر د راتلو مقصد دا و چې الله تعالی وایي وایي ما آدم پیدا کړی ته دې انسان جوړ کړه ویس قال ربک للملائکه انی جاعل فی الارض څوک یې پیدا کړ آدم صحیح شو اوس آدم آدم علیہ السلام دے آدم آدم نوع یا آدم جنس یا آدم آدم دا. نبی علیہ السلام فرمائی سلویخ کالا مسلسل پا دیزمہ کا باران ورید او ڈائناسورز الافراس الدخما غٹو غٹو اسنو نچون کی عربو کو ڈائناسور دا پی جند نبی علیہ السلام الافراس الدخما ہوئے غٹو غٹو اسنو دے کی ٹوپونا وانچی دا خمبیرشی دا ستاسو ټولو خیر چې ځکه خراب وي زموږ میندې خویندې اوس خمبیره کول نه کوي هغې اوړه اوس نه هغه کېږي ځکه ته هم څه کار نه کوې نو هغې به مونږ ولې وکړو تا به لونه کول تا به غوبلونه کول تا به یوې کولې تا به ګاڼی کول نو هغې به هم ټکونې کولې بیړه به یې ځان له غرکه کړه او اوړه چې به یې وګل وي پوښتی ولې ماتې کړه اوس یو مشین یو منګاڼو پورې پکې تابېږي دا بادشاه ما منګاڼو واله اوړه خوري نو او چې د تنورون نه راړي مو په ملمانه ډیر زی راځي نو نه سوډا نه پخای نه اور وته نه خای نو بیګا نه وخت د ملمانه را نه اور ورن ته مې دا پیسې وخت شپه لړ سي تنور نه ورو هغه چې راړه په خوده یې تیر خالص کړو الله یعنی اور لګي چې ورته نه خولي پته نشته چې مونږ نه انسان یې چرته سي صحیح او خو فکر کې ما زه خو داسې په یوهم ما وې امی یو عام سره هغه هم لګیا لري دوکه کوي زه مولا هم زوم دوکه کوم تبلیغین لګیا لري دوکه کوي پیر هم لګیا لري دوکه کوي د دې قوم ټول امت په دوکه روان دي او موږ حدیث کې راځي الله تعالی شکایت کوي نبی علیه الصلاۃ والسلام ته زمون نه حدیث قصی دي مولوی عبدالله نشته بهر وته اگر میں کتاب اور کڑے دے الانفاس القدسیہ النفخات الانسیہ فی الحدیث القدسیہ حدیث القدسی بارے میں اگر کتاب لکھے دے النفخات الانسیہ فی الحدیث القدسیہ ایک میں یہ حدیث دے نبی علیہ السلام نقل کرے دے اللہ تعالیٰ نبی علیہ السلام تو سلام تو ہوئی چی دے بنی آدم مان سشوی دی تاکی لیہ منی رحمہ
ما طرف ته ندوی ته د اسمان نه رحمت را نازلېږي او دوی طرف ته چې ما ته راخېږي خالص ګند راخېږي دوی لاندې نه ما ته صرف ګناهونه راړېږي دا خو داسې لکه یو سړی هغه تا له یو ښایسته تحفه راړي ټوکره یې د بند شي پکې ګلاب جامن دي یا بسکټ دي یا څه دي مختلف قسم رنګینه ګټایا نه دي هغې در لاړل اوس ته هم کم پر سیټ کې نو تا ورته پکې د خره پچې بند کړې دا ته واخله اسی دا سړیتوب الله تعالی دا شکایت کوي الله تعالی رسول پاک ته شکایت کوي چې دا دوی باندې څه شوي دي ما طرف نه ورته رحمت راځي دوی طرف ته ما تش ګناهونه په بره راخېږي الله زمونږ په حالت رحم وکړي دا خلک چې غله غوسه کېږي نه ډاکټر ټیګور یو هندو فلسفر دی ډاکټر ټیګور رابندرناټ ټیګور ډېر لوی فلسفر دی نو د ده د یو دوست زوی شوی و زوی نو هغه ته خوشحاله اجتماع کړی نو ډاکټر ټیګور راغوسته نو بیا هغه ته یې مېلمانه راجبه دي نو ډاکټر صاحب ته تا لږ څو خبرې وکړي فلسفر سړی و نو دی پاس هندو خوبې وې زوی چې سوچ کوم نو چې څو پورې د اسمان نه باران نازلېږي او په ټایم نازلېږي او څو پورې بچی پیدا کیږي نو د دې معنا دا ده چې بګوان لا مونږ ته ډېر په غوسه نه دی بګوان چا تو بګوان لا مونږ ته ډېر په غوسه نه دی ځکه وایي په وخت مونږ باندې باران هم نازلې مونږ له بچي هم راکوي صحیح نو باران خو زمونږ ډسټرب پوزیشن کړی لږ شي کړی ډېر شي او کله ډېر شي نو دغه رحمت څه ګړبړ شوی و دی ا دې بل رحمت ته مونږ زور ورکړی دی باغ رحمت خدای دې کوسي ډکې بل کار نشته ناظر زانو عرض مې کوله تاسو خدمت کی چې صلی الله تعالی د انبیاء او رسول راو لېګل دې ته وی ما آدم جوړ کړی دی ته دې انسان جوړ کا ما آدم او تاسو وکړه انسان نو چې څه دی پیغمبر خبره باندې عمل وکړه انسان شو دنیا څخه تش د خټه مونږ دې دیوال له راخلاص کې خلاص دا پیغمبران راغلي و دې د پاره چې د ادمیانو نه انسانان جوړ شي او انسانان یې جوړ کړ یو هندو شاعر دی او دیم پندت نو پندت د هندوانو مولا سي دی پندت د هندوانو هغه د نبی علیه السلام تعریف کی او نعت ویلی دی سی او فرمایل چې درف شادی نے تیرے قطروں کو دریا کر دیا دا ہندو ہے او ایمان خود خدای ور کړی ایمان دا الله ورکړي ما وی درې شیونه دي یو اطاعت او بل وای بل محبت او دریم ادب د دې شوی نه دي پیغمبر د پاره د مسلمان نه مطلوب دا درې شیزونه دي اطاعت محبت ادب کدا درې واړه د پیغمبر باپ کې خپل پر مسلمان بشي او کنه دې خپل نه مسلمان یې دا درې واړه خپل کړو حضرت ابوبکر رضی الله تعالی عنہ چا خپل الله تعالی فرمای والذی جاء بالصدق والذی صدق به اولئک هم المتقون ما ته یاد دی آیات صحیح ما قرآن یاد کړی نه دی خو دا قرآن ما تاسو خدای را یاد کړی چې کوم دا شروع کو بیا وایم ځکه بغیر د قرآن یو بل کار نه سپوم دا یو کار کوم نه نو د دې وجه یو هغه حافظ چې باقاعده قرآن یاد کړی تراوو کې و دی نو هغې ته رمضاني حافظ وایي صحیح او یو زما غوندې شعبانی حافظ وایي نو شعبانی به کله ګډ بشي صحیح حافظ صاحب نه تپوس ځکه وکړو ما چې ستاسو یقین په دې راشي زه ګوره لا تر اوسه هغه قرآن وام چې امریکې ته تو نه مخکې به وي ما بدل کړی نه دی انا لله و انا الیه راجعون والذی جاء بالصدق والذی صدق به اولئک هم المتقون الله تعالی فرمایي هغه پیغمبر چې چا دا صدق اٹموسٹ ٹروت څنګه انګلیسي ورته اٹموسٹ ٹروت هغه رښتیا چې شوبه کې نشته
والذي جاء بالصدق هغه پیغمبر چې دا صدق او دا رښتیا یې راوړلې قرآن کریم والذي صدق به او هغه ابو بکر چې د دې تصدیق کړې دی نو تصدیق بلا ډېرو خلکو کړی دی خو ابو بکر دا رول ماډل دی په تصدیق کې دا څه شی دا رول ماډل دی دا نمونه ده یو سیکنډ لپاره هم سوچ ونه کړه چې پیغمبر ورته وایي ابوبکر ما ته فرشته راغلې ده زه د الله پیغمبر یم جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم زمانه جاهلیت کې حضرت ابوبکر رضی الله تعالی عنه یار دی او دې سړي داسې یاري کړې ده چې بې وفایي کړې نه ده د پیغمبرۍ نه وړاندې یارو پیغمبرۍ کې یارو کوم ځای چې پیغمبر دی ابو بکر ورسره دی کوم ځای چې زمونږ د جماعت احرار شاعر هغه ډېر عجیبه خبر وکړه ها چې مثال ہے ابو بکر عمر سے دوست کی اس کی مثال ہے ابو بکر عمر سے دوست کی اس کی وہ اس کے پر میں رہتے تھے وہ اس کے پر میں رہتے ہیں اور بجا تم نے کہا وہ گنبد اخضر میں رہتے ہیں دس متو جی نہ دس ہے زتاغ مرغوز والا غرم چھ 75 کیوں 75 کیوں تر 93 اور 96 پوری ہوں جاندار خلق وہ سنتا جاندار کی وہ لوگوں نے کرن وارے نہ ہوئی جب بجا تم نے کہا وہ گنبد اخضر میں رہتے ہیں مگر جلوے تو اس کے میرے چشمے تر میں رہتے ہیں اور دلوں میں رابطے ہوں پھر کوئی دوری نہیں رہتی اگرچہ وہ مدینے میں ہم اپنے گھر میں رہتے ہیں اور جہاں پہ رہتے ہیں آقا وہاں پر باغ جنت ہے بلکہ صرف پر رضا ہے نا قاضی عیاض شفا کی بھی قریبی چد لحد مبارک آغا ایسا چد نبی علیہ الصلوۃ والسلام جسد مبارک ور سر لگے دل دے دی رتبہ دا اللہ پر نظر کے دا اللہ دا عرش نہ ہویا دا او وی دارا چد عرش نسبت دے اللہ سر خدای پر عرش ناس کو نہ دے لکه چې خدای خو زما استاد په شان جسم او باډي نشته جسم زه سواد ته دو کاله مخکې تله ما کتاب به دې ته نه دو کې بیا ویلې خدا کهان ہے دا کتاب ګوري ته خدا کهان ځکه مونږ قسم کړی چې دا خلک به کنفیوز کوو دا خلک به کنفیوز کوو نو بس مولیانو مناظرې شروع کړي دي په داسې مسایلو چې یو نایعني قسم به د خدای خاطر کوي یو خدای مناظرو له جوټي ورکړي ما ته چاویل دې مناظر وو چې مقصد سره ما نه دې مقصد دا چې مولا ډلا واري څنګه بچا ډلا واري ډلا واري ډلا ډلا جوړ شو بیا نه ځان شي پرې روان شي دا سم سره دا ناظران از مې کو ستاست نو زه سوال ته تر نو انت بس خو چې بیان ته بکی نه ست نو چې برابر وي خدای جانته دی خدا کهان ہے خدای چې نو زما خو مزاج مزاحید نه ما زه کور پسې د سوا غرون نه راغله غرون ته راغله تاسو نه مرو ته زه کوم ځای ته راځم ما ما خو یې دا غرون او شته کې بدل ته ما تا ته نه مرو ته خدای مو راکړه نو بیا مې دا کتاب لري چې خدا کهان ہے صحیح او دا عموما زه خبره کوم دا کتاب په ابتدا کې مې لیکلی دي چې دې دا بحثونه د عوام روان دي ګور دا غي ایمان سره لوبې کوي صحیح دا ایمان زمبل ګور ته وایي وان دا عوام روان دي علمي خبري کول دا عوام کنفیوز کول دي غیر بنا په دې خبرو نه پوي دي په علمي خبرو دا دای په سر کې دي چې هغه یو بل نه تاسو ته استاد سو صحیح نو کما یې تاسو ته استاد سو نو ورته وې سو دي دا عوام روان دي علمي خبري کول دا غیر سره زیات دي او د علماء روان دي فلسفيانه خبري کول دا غیر سره زیات دي دا نه زیات سره دي دا عوام روان دي علمي خبرې کول عوام سره زیات دي او دا علماء روان دي فلسفيانه خبرې کول عوام سره زیات دي ځکه دا مليانو په سر تیری شي غیر کفیدا ګمرا دي صحیح شو حافظ ابن جرير تبری سره دا چل کړه
حافظ ابن رشد الحفيد سره دا بچر کرده ده طول مفکنی امام رضی سره دا بچر کرده ده گمراد زکر چه خبری دا اغای دستر دا اوچه که دیره دی نازیزانو ناو شاعر ہوئی چه بجا تم نے کہا وہ گمبد اخضر میں رہتے ہیں مگر جلوے تو اس کے میرے چشمے تر میں رہتے ہیں او بیا مزید ہوئی چی دلوں میں رابطے ہو پھر کوئی دوری نہیں رہتی اگرچہ وہ مدینے میں ہم اپنے گھر میں رہتے ہیں اور جہاں پر رہتے ہیں آقا وہاں پر باغ جنت ہے او صرف آقا نے لکھا دیکھ قاضی عیاض خبر اپنے رحمہ اللہ الشفا بے احوال المصطفیٰ کی لیے کلی دی سکی لیے کلی دی الشفا بے احوال المصطفیٰ جد لحد ها غیسا دلحد ها غیسا دا یو برگری خطر آلے گرے دے اپنا آپ لانا ہے گانا در منتی بیگم رہا دن شوئے وام دا انشاءاللہ نا دا سنگتا اس دا سبی مقصد اپنا نشم یو خبر کا ٹوپ کو رہے جانا در توا وہی جی کا آگا شیرون نا دے ہوئے نا تو شیرون نے لیکن ناغ شیرون او کو بیان کرا لیتا بے او اپنسا سے خود دور کے نشو شروع بھائی ولی الناس فی ما یعفرقون مذاہبو ومن دیدنی حب الدیار لی اہلیہا با علا کلی حال سرے خسر ہے دیار خود جنی خدا لی اجر ورکی لیکن دینی خبر ہے کرنے خود دا سے بھی مقصد ہے سنگر شروع ہوگا صحیح نازدانو آوے چی جا دلوں میں رابطے ہو پھر کوئی دوری نہیں رہتی اگرچہ وہ مدینے میں ہم اپنے گھر میں رہتے ہیں اور جہاں پر رہتے ہیں آقا وہاں پر باغ جنت ہے او بیو حدیث کرا دی ادھے دے محراب دے پاس ہم نکلے ما بین قبری و منبری و ما بین بیت ایدہ قبری دا روایت بالمعنا رہے لیکن اصلا خدا بیت تے جما بین بیتی و منبری روزتم من ریاض الجنہ زماد کور او زماد منبر پمیس کے دائے ساد مسجد نبوی دا باغی چرد باغی چود جنت ریاض الجنت دا ریاض الجنت تا تو خلق پلین کی وراری کنی وراری خواہ چی سوکی او در وردن نشی نمو خو قبضہ ما دی آئیو نو ار تم چی قبضہ ہو کنو قسم اکڑے کا پاسیز چر تدلی و جنہ دن نکے گا مویا دا خلق و تکلیف پر کول دی بس چی سواخ رات ملاو نبی علیہ السلام دادا سے ولان و ملا اخبر تشریفی بدی زیو کو زکا دا خدای بندگرام خو بیارا پاسی نا گیا روزی نا نو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے چی ما بین بیتی و منبری روزتم من ریاض الجنہ زماد کور و زماد منبر پمیس کی دائی ساد جنت باغی چوئے و باغی جد دغت حضرت عائشہ کور دے رضی اللہ تعالی عنہ رسول اللہ علیہ السلام چی کرڈیر بیمار شا اگر چی دا علماء دے کی اختلاف دے چی دے یو نزیات خزی منو قسم واجب دے سشی واجب قسم نمبر کے خودل دا واجب دی چی دو دو شپیبا و دو دو رضی بیو زائی پیرو یو یو کور کی دری دری شپیبا تقسیم علماء فرمائی چی دا افتین با نزیات ای سن افتین دا تحقل یو گناہ تلفی دا اگر چی بازی نور علماء پرید بانی جائز دے کنس پلس شپیبی خود صحیح نخذی سوی ٹوفل سلو تا سوکڑی نہیں خدا تا بو رہی ہے وچی دن دا سر پورا بس رہا ایک یہ وقت ہم سر پورا بس رہا صحیح پتہ کہ سنا پکار اکثر دا دری سے دیا ہوئی نو انسان پلاسی خدا تا بو رہی دا سے کار ہو رہا ہونے کئی چکا پخوا دا پختنوں پو اتر کے طلاق تصور نو اس دی سوشل میڈیا مونگا تباہ برباد کو دی زمون دی عزتون جنازے ہوئی ستا او پا دی سوشل میڈیا ما پرون بیان کے ہوئی ما پا دی انس دور پا انس سوشل میڈیا ہوئی نا غیر معاشر دی شے دا خلق چیو پر تکم دا مور خور کنزلی گئی پا دی کی دا سے انسان لیتا دا سے سڑی توب دی نبی علیہ السلام فرمائی صدقہ جاریہ دا دی اجر بتا تا دا قیامت پوری میڈاوی گی و دی میڈیا کے مجھے نشے وربن کنا ہوتا قیامت بیاروانی گی نا نو سواب بیدر پسی قیامت پوری در رسی چید فلانی مور دستائی لیدا
د فلاني خور دي ستایل د فلاني خزر ستایل دا په عزت کې حمله کړی ده نو غواړي چې دا آزاد در پسې مسلسل را روان نو د خدای خاطر وکړي چې دا کار نه کوئ نو عزیزان نبی علیه الصلاة والسلام دا هغه متعلق د علماو اختلاف دی چې هغه باندې قسم واجب و که نه واجب نو یو طبقه د علماو وایي هغه باندې قسم واجب نو ترجی من تشاء منهن وتولي اليك من تشاء حد او مستدل به ايات سوره الاحزاب چې ستا خوښه ده چې کومه ځان ته رانږدې کې یا کومه لږ وروسته کې صحیح یعنې معنا دا ده چې که ته ممبر نه کېدې ستا خوښه ده چې دې کور کې سوره پاتې کې هغه خور خو نبي عليه الصلاة والسلام چېرې ممبر هغه مس کړی نه و پسې دوه دوه شپې به یې ښودې وې نو بیا دوه دوه شپې به یې هغه کور کې تېرولې د بیبیانو نو چې بیمار شو او ډېر کمزور شو نو بیا به هم ډېر په تکلیف به د یو کور نه بل کور ته تو چې د هغې کور نمبر به راغی نو بیبیانو صاحبان هغې په خپله دا تکلیف محسوس کړه چې دا نبي علیه السلام ته ډېر تکلیف دی نو هغې مشوره وکړه وی چې مونږ خپل حق تا ته دربخلی دی چې ته کوم ځای خوشحاله یې نو هغه ځای مونږ هم خوشحاله یو مونږ به هلته راغلو نو نبي علیه الصلاة والسلام فضل عائشة على النساء كفضل السريد على الطعام حضور عليه السلام فرمائي دا عائشة فضيلت فنور بيبيان وداسه ده لك خب بهترين دا كتب شوريا كي دا ما تجرده فضيلت چه دا نور سر باربيكيو ماربيكيو اغا جنر رسي وقا بتاسو مرغوس ران كوا والا كتب بخول استاسو مرجي اشوري صحیح ده کټو به ډېر ښه پیرا دي خو مسله هغه د سهولت پسند دي لږ په کې ستړی ده نو چې ستړی ده بس تاسو ته هم ځان خلاص کړ عزیزان نبی علیه الصلاة والسلام وایي که ستاسو وي اجازت وي نو زه به د عایشې کور کې رضی الله تعالی عنها نبی علیه السلام را کوم ځای چې دفن دی د عایشې کور دی رضی الله تعالی عنها نو چې کله وفات شو صلی الله علیه وسلم نو صحابه خپله کې اختلاف پیدا شي دفن یې کوم ځای وکړو نو چا وایي بقیع کې به دفن کړو چا وایي دی اصل ساکن نه و پیدا شوی خو مکه موزمه کې دی نو وطن یشتي ته به یوسو لکه مونږ چې په هر مړی وشو نو بیا کلي ته راوړو نو هلته به یوسو وطن اصل وطن یشتي وطن ولادت هغې دی کې حضرت ابوبکر رضی الله تعالی عنه راغی وی ما د رسول الله علیه الصلاة والسلام نه اورېدلی وو چې نحن معشر الانبیاء ندفن حيث نموت مونږ د انبیاء او ډلې انبیاء چې په کوم ځای مړ شو نو په هغه ځای دفنول شو چې په کوم ځای مرګ راشي نو په هغه ځای نو ما هغه د بسترې ځای هغه ځای باندې قبر وکړسته او هلته دفن کړ نو سې هغه د قبر مبارک ځای دی خو په دا گاوند کې دا لوی ریاض الجنت برا ډېر خلک پکې راځي نبی علیہ الصلات والسلام فرمائی چې دا ټول د جنت د باغچو یو باغچه ده نو هغه شاعر صاحب ځکه وویل چې جہاں پر رہتے ہیں آقا وہاں پر باغ جنت ہے وہ اما عائشہ کے حجرے اطہر میں رہتے ہیں اور پسی ہوئی چه مثالی ہے ابو بکر و عمر سے دوستی اس کی مثالی ہے ابو بکر و عمر سے دوستی اس کی وہ اس کے پر میں رہتے تھے وہ اس کے پر میں رہتے ہیں وفاداری ددوان یاران داسی مثالی دور سرا چه دکلن ایمان پر آون دے ارزائے پسنگ ورسر ولال دی او نو سره دا چې په ژوند ور سره په څنګ ولاړو چې ورسره نو په څنګ کې د پړ دی دا می سالي یاري دا حضرت ابوبکر خو زکه د فن شو چې دا کور د عائشه او عائشه دور رضی الله عنها چې کله حضرت عمر زخمی شو درې ورځې دې زخمی وو درې ورځې باندې بیا وفات شو چې کله په ځان پوه شو چې اوس زه د ژواک نه حضرت عبداللہ ابن عمر دیوی عبداللہ هغه وی جی وی دا شپه معنی چې دا سحر مانځه کې دی سړی را باندې گزارو کته نېزي ما وی دا تهجد نه وړاندې لګو نو ما یو خوب وکړ په دا غزای وی یو بانګی غټ سور چرګ راغلی او سور ټنګي والی او دې ځای نه وینا راووت
او یم په هغه ځای دا نظامه باندې لګېدلې ده نو بیا دا کوم چرګ چې مې په خوب کې لیدلی دا د مرګ فرشته وه داسې چې همدغه زخم به زما د مرګ ذریعه جوړېږي نو بیا ته یو کار وکړه مور بي بي عایشې صدیقې ته را شه د هغې په دې کور کې وې هغې ځان دپاره د قبر یو ځای پرېښودلی نو بیا که ما لې اجازت راکړ او زه د رسول پاک صلی الله علیه وسلم او د ابوبکر دې قدم کې دفن شه نو عبدالله ابن عمر راغی دروازه وواله وی عبدالله ابنک یا اما السلام علیکم و رحمت الله و برکاته ستا بچه عبدالله دی السلام علیکم و رحمت الله دروازه شان حضرت عائشه ورته مرحبا بی ابنی عبدالله بچه بخیر علی څنګه راغی حضرت عبدالله رضی الله تعالی عنه وی چې ما د مور بی آواز نه محسوس کړ چې دا جاړي نه مور دې مور ته ولې جاړي وی زما په دې کور کې نبی علیه الصلاه والسلام ناست وې د انصارو جنګای به وي غریبانانې نو ما به د هغوی د ودونو انتظام کول سلام دا نه مسلمانانو ذمهداري ده د غریبانانو خوشحالي څه شي د غریبانو دا زموږ ملګري ټنګوای وایي نو دې یو تنظیم جوړ کړی خیر الناس نو ستاسو دا لګې خلک دا خو ټول ډېر نیکان مسلمانان خلک پښتانه خلک دي مسلمانان خلک دي غیرتیان خلک دي قربانۍ والا خو څوک والا پکار دي نمبر اول او نمبر دویم اعتمادي سړی پکار دی چې دوی بې اعتماد راشي نور دا دومره ښه خلک دي چې یو ځل در باندې اعتماد راشي دی تا لپاره ځان هم وژني دا تا لپاره ځان هم مړی هغوی تنظیم جوړ کړی دی نو مختلف مساجدو ته یو پروګرام جوړ کړي د کلی مختلف مساجد ته ماسخوتن مانځه نه پس لاړ شي هغوی ته وایي دا زموږ تنظیم دی بعضې خلک غریبانان یې هغې ته د وینې ضرورت وي نو که تاسو والنټیر او رضاکار مونږ سره نوم ولیکئ او هغې ته ضرورت وي ځکه وینه اغوستی نه شي او موږ ته یې ور ورکوي نه څوک یوه بعض اوقات د چا د دوایانو ضرورت وي نو که د چا وس وي او هغه ور دوایانو پیسې ورکړي نو دوی بیا ماته حال وایي او بیا د دوی نه اثر واغست زمونږ د سوات مرګرو نو هغوی رابطه وکړه ما دوی سره رابطه وکړئ دغه د خیر الناس په نامه باندې تاسو هم تنظیم جوړ تاسو مرغوز ور ورته تیار یې داسې نه صحیح د مرغوز خو ډېر غیرتي خلک دي صحیح د دوی اواز ډېر غیرتي په کار ټون ډېر مضبوط تیار یې ورته دا زموږ سیمداري ده او خلک ډېر ښه خلک دي خو چې او ما دوی ته وویل هم به ما یې داسې وکړ چې یوازې د مولیانو ګاڼه دې وځوکړ د عوام ډېر ښه خلک دی په دې تنظیم کې ځان سره دوی هم واخلئ ځکه بیا چې دوی در سره وي نو ته به ناستې بادشاهي به کوې او دی به ټول کار کوې ځکه د عوام ډېر ښه خلک دی خو مولا خو نه ته ګوري خو مونږ قابل اعتماد پاتې نه شو بیره زموږ د کردار غلط ده ما دوی ته وویل علماو له خلک راځي د کردار د وجې د دې د وجې نه راځي چې ډېرې مسالې ولولي دغه مسلمان د وجهه نور دا د کردار د وجه خدای له مونږ کردار د انسانانو الله له مونږ کردار د مسلمان نور د عوام بیا ډېر ښه خلک دي عزیزان عرض مې کوله تاسو خدمت کې جناب عبد الله ابن عمر رضی الله تعالی عنه فرمایي نور چې د غریب لور وي او دا هغه وس نه د غریب چې هغه سره سامان تیار کړي او ورسره جوړه واخلي یا ورسره زه نو دا زموږ ذمہداري نه ده لږوزه دا زموږ ذمہداري ده حضرت عائشه به دا کول چې انصارو کې به کومه کورنۍ غریبه وه او د هغې لور به ورنه هغې به ورنه رشته هم کته او انتظام به ورته هم کوه صحیح نو عزیزانو حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها فرمایي چې ما د یو انصاری جنۍ د هغې د واده انتظام کړو څه جنکۍ راغلې وې هغوی تمبل غږو ګانې ویلې نو نبی علیه الصلاه والسلام راغی نو ما ته ویلې عائشه دا سم ویمای چې دا د فلانی قبیلې د انصار یو جنۍ ده ما نن د هغې د واده انتظام کړی دی نبی علیه السلام څه ونه ویل دنده لاړو نه لږ ساعت بعد حضرت ابوبکر راغی رضی الله تعالی عنه هغه هم راغی رسول پاک صلی الله علیه وسلم سره دم لاړو وی بیا حضرت عمر اجازت وغوښته چې زه راځم ځکه حضرت عمر خو اجنبي وو په دې حواله عائشې سره رشته نه وه رضی الله تعالی عنها نو زه راځم د حضرت ابوبکر خو لور وه حضرت عائشه وایي زه داسې پردې شاته لاړم او حضرت عمر
وعندما عمر جسنگا دی جنکو کتن سرن دولو میں منڈی کرتر جاتا پتی شوئے توی بابا راکھ صحیح شوئے نبی علیہ السلام دا منظر کتو او پا دغا موقع حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیو چی عمرہ تالا اللہ دمرا جلال در کرنے پا کمالار سے ترہ دے شیطان ورطان منڈی ہوئی گیا صحیح حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عبداللہ ابن عمر توئے بچی زما دی کور کی دعوا کیشے و جاڑ مزکا چی شیطان بجورت نکو حضرت عمر چی کمالار کم خوصبان برا روان ہوئے نن آغا حضرت عمر ظالمانو شهید کا جانم زکر او به زمان پا خیال دا دین بعد دا امت حال و منتشر کی گی ساجی بخبر کرلا فتنه دا زمانی دا حضرت عثمان دا حضرت عمر نباد شو رو شو نو محترم رو نو عرض بکوز آقی ورد حضرت عمر عبدالله بن عمر وی مورد موری بابا را لگره وی خستی وی وی کستا اجازت وی نه هغه دا غواړي چې د نبي علیه السلام او د حضرت ابوبکر په دې قدمینو کې دفن شي. حضرت عائشې وی دا ځای خو ما ځان دپاره پرېښودلی ولکن عمر احرا به ان یدفن فیه. عمر زیات حق لري چې دلته دې سره پرېوسي. عمر دا زما نه زیات حق لري چې دې دواړو ملګرو سره پرېوسي. وی زما بالکل اجازت دی. عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خوشحال خوشحال راغے وی بابا مور بی بی اجازت راک حضرت عمر ورته وی عبداللہ اغه وی ډیره حیادار خزدا اغه ډیره مروت والا خزدا اغه رجا داسې تقاضی د خیر اغه رد کئ نه ممکن ده چې د مروت د وجې ها کړي ممکن ده د مروت د وجې ها کړي ځکه تا ورته چې بابا لا تر اوسه ژوندی دی نو هغې نه ځکه نشو کړی چې د عمر زړه به مات شي نو وایي چې زما ساکه له اوږي نو لاړ به شي او ورته وایي چې بابا وفات شه نو بیا به ته اجازت غواړې نو چې ما ژوندی نه ویني او بیا اجازت درکړي نو اله مې هلته دفن کړه نو حضرت عمر رضی الله تعالی د وفات نه بعد حضرت عائشې ته عبدالله بن عمر یو ځل بیا راغی او اجازت دې وو تا ورته بچی ما یو ځل اجازت ورکړې دې چې دا هغه حق زمانه ډیر زیات دی نو شاعر وایي چې مثال ہے ابو بکر و عمر سے دوستی اس کی وہ اس کے پر میرے دیتے وہ اس کے پر میرے دے ہیں حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ چی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تنبوت میں لاؤش او وحی ور ترالا نو دا کورن بار دا غیار حضرت ابو بکر دے ورتے وے ابو بکر ما تا وحی را غلی دا اللہ پیغمبر مقرر کڑے ما حضرت ابو بکر اگر تے دا پروسس تا پوسو ملو گا چی دا سنگا یعنی سرمنی کم زی ہوشو گریجویشن کم زی ہوشو گاؤنی در تا کم یو واچو پٹکے در تا کم یو بوتر اہلی مکہو دلوی ویتے چی پیغمبر شوی دے نمون کنے در گریجویشن اوری دلی نبا در کانوکیشن اوری دلی دی نبا در دستار بندے اوری دلی دی نبا در سنت اوری دلی چی اگر نبا سنت دورا تفینی کی دا سنگا پیغمبر شو اللہ تعالی واقع دا موسیٰ دے کرنا چی دا موسیٰ ہوتا سو پیغمبر منائی که بخپلے نمانائی دا یہود دا یارے دا وجی منائی زکی تے انکار دا شک کولی چی حضور یہود سرمو یاری دا یہود سرمو نا دا غی دا وجی دا موسیٰ دا پیغمبران انکا دا دا گریجویشن کم دا شروع دا دا کام لوکیشن او دستار بندی کم پا یو لکو دک سارا کے پا تو پانی شپا کے خل سارا تنہا را رو پانو او لائی کیولی دا آر ترا کے دے اور ترا کرے ہو او اللہ تعالیٰ وقتی تا پیغمبر ایسا بینا فرحو نے نمو تو آ تو تمو یو سارا ہو ایک شیپ کے نو اللہ وی چسنگ موسیٰ پیغمبر شن دا گئی دے ہو پیغمبر شن نموتر مرنو جناب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ورطوی چی یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کس تاثر شامل ایگم نو طریقے صدا نبی علیہ صدا تو سلام ورط ابو بکر لا زمالا سے کے دعوائے اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ حضرت ابو بکر وی اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ
او لکه زمونگا نو لکه زمونگا نو یہ شہادت گئے الفت میں قدم رکھنا ہے یہ شہادت گئے الفت میں قدم رکھنا ہے لوگ آسان سمجھتے ہیں مسلمان ہو مونگل دکھ داخت ہم نے تیار کہتے یاری او دا صحابہ دیتی اوزن و یشہدو ان لا الہ الا اللہ و اشہدو ان محمد عبد و رسول دا سر دے پیغمبر دا پار پتلی کی کرزو دا سر دے پیغمبر دا پار پتلی کی کرزو چنو کی اوزن آہت کرے رہے سب کڑی آہت و عقد مو کرے رہے حضرت مولانا الیاس رحمت اللہ علیہ دیتی وہ اچھا دیتا پوز کری جیدے کریمے حاصل سدے و لا الہ الا اللہ purpose of life او محمد رسول اللہ way of life مقصد زندگی او طرز زندگی چیز زندگی مقصد داری چی خدای طور سے خورس بسنگا دا محمد رسول اللہ نبغیر نشی رسے دے اسے او پکن دو سری او چیز طرح سر ماتی صحیح سو بلا لار دینا با طرف تا بس یو آگا لار دی جو محمد خوری صلی اللہ علیہ وسلم محترم برون نعاز بکوس تاس خدمت کی جا شاعر فرمائے شہادت گئے الفت میں قدم رکھنا ہے لوگ آسان سمجھتے ہیں مسلمان ہونا چدا کلمہ دے ویلا وہ سحر جو کبھی فردا ہے کبھی ہے امروز اللہ بھائی چے وہ سحر جو کبھی فردا ہے کبھی ہے امروز ان دا روزی دی ننشی پرنشی سباشی دری رزی دی نبی علیہ السلام فرمائی الدنیا سلاست و ایام دنیا دری رزی دا دنیا دری اما الامس فقط مزا ہر چی پر دنیا رزا خو تیرہ شوی دا واپس روستے شو مفہوم و اما المستقبل فصوف یادی تدرکو ام لا تدرکو سبار وز دا رازی خو برازی خوتو ایے کنمائی چا سارا که سرفیکر مارفیکر تی شور تی بینو لازو شد که نشته جیسی قنبی علیه صلات و سلام فرمائی و اما انتا ففیل یکو ننه روز که تو موجودی فقطنیم خدا غنیمتو گو رسل سڑی توب کار پکیو کرا یعنی ستا اختیار که خدا ننه روز دا پرو نه پی رشوی دا دا سبانه پتا نلگی ساجی بخبر دی پیغمبر کردی صلی اللہ علیہ وسلم ناظرین یہ شہادت گئے الفت میں قدم رکھنا ہے لوگ آسان سمجھتے ہیں مسلمان ہونا اگر گویم مسلمانم بلرزم کوئیم چی مسلمان ہے زردر بند رسی اگر گویم مسلمانم بلرزم کہ دانم مشکلات لا الارا زکر مادر لا الہ الا اللہ مشکلات معلوم دی مادر لا الہ الا اللہ مشکلات معلوم دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام حضرت حضرت عمر ورتوی یا رسول اللہ انی احب اللہ زما خدای دی رخوا اللہ سم دی محبت نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورتوی یا ابن الخطاب تفکر ماذا تقول سوچو کا تسوائے حضرت عمر داس نبی ایوی انی احب اللہ اللہ سم دی محبت پیغمبر علیہ السلام ورتوی یا ابن الخطاب تفکر ماذا تقول لك سوچو کا تسوائے ناغو قدرم ضروری وی انو حب اللہ زما خدای سر دیر محبت تے نبی علیہ السلام ورطے فاستعد دل المصائب والمشائق کل گیا تکی کنو تسران ٹیم ساتا رو صحیح زکا خدای تسرے نزدیکی کی پا تکالیف ہو باندے خدای تسرے نزدیکی کی نتا تعیل شاد ہو باندے پا مزو آغست ہو باندے پا مصائب ہو باندے پا مشاکل ہو خمون کمزوری نمونگو او اللہ بغیر دا مصائب ہم زاند نزدیکا بغیر دا مشکلات ہم زاند نزدیکا ناوے اگر گویم مسلمانم بلرزم کہ دانم مشکلات لا ادارا اللہ فرمائے واللزی جاء بالصدق واللزی صدق بہی اولائکم المتقون آغا پیغمبر چدا صدقو دا قرآن راولے دے او آغا ابو بکر چدا پری پیغمبر تصدیق کردے دے دا سے تصدیق کون کے سڑے ہو چکل نبی علیہ السلام دشپے معراج تلان سحر حرد امیحانی دا نبی علیہ السلام دتر لور دا
د حضرت علی خور ده د دې کور د صفا سره نږدې و نو پیغمبر علیه الصلات وسلام کله کله به حرم کې و ناوخته پورې نو بیا به د دې کور ته لاړ آرام لپاره او کله به یې داسې کول چې سحر څه ساعت به حضور علیه السلام حرم کې ناست و بیا داسې نهه لس بجې یا دغسې ټایم کې حضور علیه السلام به دریو کورونو ته ته یا به د ام حرام بنت ملحان کور ته ته یا د ام سلیم بنت ملحان دا دوه خویندې دي د ملحان لونه دي د نبی علیه الصلات وسلام خالاګانې دي ماسیګانې دي ځکه دوی کسن زو د حضرت امینا د نبی علیه السلام سره رشته څه وه د ماسی تاسو هم ماسی وایي که ترور وایي ماسی وایي صحیح او دا ښه ده مونږ یو ته ماسی وو بل ته په بو وایو صحیح خو بعضې علاقو کې پښتانه دواړه د ترور انګیا باندې تپوس کوي دا د پلان خور ده که مور خور صحیح ده که نه مزید تفصیلي اندازه مونږ لفظ ځکه ښه دی بل دی کې بیا مزید سوال ته ضرورت نه وي په بو ده او ماسی ده نو دا ام حرام او ام سلیم دواړه د نبی علیه الصلات وسلام ماسیګانې وي نو حضور علیه السلام او دې درې واړو کورونو کې بلکې څلورم کورونو د حضرت ام الفضل حضرت عباس لا تر اوسه ایمان نه راوړې خو ام الفضل بالکل ابتدایي ردو کې ایمان راوړې رضی الله تعالی عنها دا یو څو بیبیانې نبی علیه السلام باندې ډېرې مینې حضور وایي زما خو خپله مور مې ډېره نه دی یاده ځکه زه خو د شپږو کالو چې هغه وفات شوه زو کار د شپږو کارم چې هغه وفات شوه خو یې زما دوه تنداري دي مونږ ورته کاکي وایي که چاچي وایي که څه وایي چاچی وایي د کاکا د تر ښځه نو یې دا دوه چاچیګانې مونږ کاکي وایي صحیح نو دې کې ما تاسو سره اختلاف ته تاسو تر ته کاکا وایي که چاچا وایي کاکا وایي نو بیا کاکي وایي البته کاره ته چاچا وایي بیا دې چاچی وایي ښه نو بار خو ډېر تم نه نه وایي چې څه وایي صحیح زموږ په دې کلي کې یو کاکا وو خو طبیبي سړی و نه یک سړی وو داسې ساده زمیندار زما خپل عزیز و نو دا هغه زوی یې شروع نو خلک نوم دپاره مولیار راځي نو صحیح یار بچې شوی دی نوم نو هغه سهار لمانځه نه بعد راته وویې یار قاضي صاحب بیا زما زوی یې شوی دی هغله وفات کړه خدای دې وبخښي خو مزاحي ډېر و وی اغل نوم کې ده نو بازی خلق داسی چې ردم برابرې وزن برابرې صحیح شو دی اوس لري دریم زی شو نو امام ته وی ما جو دریم زی شو نو بس نوم ورکه کو د نوې ښا سنم دی ورکه وی دلم بی زوی نوم دې شمس العابدین او د دویم نوم دې نور العارفین نو وی دل سنم کې خدا خو وزن برابر وی دل می نوم کې خدا رب العالمین نما له یو څو کوی نو زبر تا ملک وزن په برابر ہے کہ بے وزن نو چوی وزن خطر ور دام د نور سنم لري نو بیا ور د ګور مون چون با وا باجا برابر ہے او کنه دا سینې د کبر ته فورن و ام زنده نو ور ته کېده نو نا په ما ته وی چې زوی له مينو نو ما څنګه هغه ته مو وایې کہ بے رد ما نا غاړو دام نه وی هغه وی په خو چې आवाज ته کوم په شاپه ګوري په پسنوم کې کېده کوم زور د आवाज کوم چې دې په شاد ګوري نازو ځان واه په کوم تاس خدمت چې الله تعالی فرمایي والذی جاء بالصدق نو حضور علیہ الصلات والسلام سحر برات کړه د ام الفضل کور ته ناشته بولاږي تیار کړه کله برات د ام حرام کور ته کله د ام سلیم کور ته کله د ام حانی کور ته دا ضرور امهات او حضور علیہ الصلات والسلام یو پینځم معاملہ دا سره علی صاحب اخ په ډیر مینه وا حضور علیہ السلام وی دی ماته د مور کمه نه دی محسوس کړي دا و د حضرت علی مور دا غی نه مده فاطمه بنت اسد رضی الله تعالی عنها صحابو چې فاطمه بنت اسد نبی علیہ الصلات والسلام قبر ته دوزره نمونږ استرو کې اوخی ولې دی نو وی چې دې زما کاکی ما ته د مور مینه را کړې وه محترم ورونو نو اوس مې کوله تاسو خدمت کې چې رسول پاک صلی الله علیه وسلم ام هانی ته وایي ام هانی
بیگاز حرم کیم یاستان دے کور کیم جبریل راگے زی پاسو لم حرم تے بوتم پا حرم کیم دورکات منزکو یو سوردیزان سر راوست وان دا براک پناما نو باغی سور شم بیت المقدس تلالم دا بیت المقدس ناسمان نو تایلا ما شا اللہ تلالم او بیا واپس رادم نو تیو محانی کوئی زمان کو پیش شکنو الله پیغمبر دی زما پیش شکنو وی ما ورته کی دا خبر ور بهر وکوي خا د مکی والا خو اسیم لګیا دي چې ډرامې د پاره څه خبره اچ راشي نن په بل چل شوی دی نن په بل پیرې راغلی دی بس پیرې راغلی دی څه که په موږ ټول پیریان نه راځي خو پیغمبر پیریان نه راځي پیریان نه راځي صحیح نو عزیزانو ار پتا سم پیریا میرا نا دی گنتا جی بلکہ دا سڑی سر خوکشی نو بلکہ دا سڑی آدھا خوزی سر خوکشی نو بس بس بیدونا دی پر مونگے چاہ سکلی دی خلق رہتا خونہ گوشی صحیح شد ایش تا پیریا پیرا گلی دی ام مونگا ورد دای پتای دکانی نو پڑا اوکری دی یو خدا خدا خاطر ہو کہ دا دکان نو بند کئی نو کتا سنو دی دکاندار بس دی صحیح او بس یو آسان کار دی وی کمیس راڑا و اغا کمیس کیا غسته ای او سلیر گنٹرون زیاد وقت پی نی تیر شد سلیر گنٹی کم از کم یعنی دا پی تیر شوی نو دا راوڑا ابی ای کچکول کئی نیا وی پیرے دے پی ایا وی جادی دے پی صحیح نو ما دوی تاوی با اس کو مقابلہ دا پی یو کلی کی دست دست کسان ناس کی او کمیسو نا بواری صحیح نو مای کمیسو نا بواری نو مای اوز با پا مقابلہ کی دائی مقبروان دکی گی نو دا خدای نو یاری کتا دوی چیر مور پر تو بیر آڑا اوز با آن کچ کون دا بولی مونگا دا خدای پا کار آتا ہی زکا ایس جک والا نیشتا پا پیسی چی کلا مقصد چی یا فارسو کر سکو نیشی نو محترم ارنو آز میں کو رتاس خدمت کی چی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم راوت حرم ترات حضرت ام حانی و ایما سرد تکذیب دا غی خطروا چی دا خلق بڑرامے کئی ور پوری نوی چی دروازین و تو نما دا کمیس نونی سر رامن نبی کلاو کسی چی حضرت جی بولی دا خبر بکر حضور علیہ السلام ران کمیس خلاس کر نوی لارو باہر باہر لارو نوی لکسات چی تیر شنما خبری خادمی توی تلڑ شاہ حرام تلاڑا شا تو گورا چی سکی گی تو گو چی سکی گی نوی اگر حالا وی ما تو وی چی آغا خو عمر بن حشام سر والا آتی چا سر والا عمر بن حشام سو کو ابو جا آلا دی خنزیر زیو وی آغا سر والا آتی نوی ما سر آقا مشا چی خدای جنگ شروع شد آغا بے تکذیب کرے آغا تی چی ہر تسلی ونی شے یا درو جنی یا جادو گری یا فراد گی یا دوکا کی نوی زور پسیرا ہوا کاکا نوری دا نوی زور پسی راو دم نو پی ابو جہل اگو ورطای چی کزا خلق را جمع کم نو خلقو تا بدا خبر ہو کی دکا بعد اوقات یو خبر سڑی یو کس تا کولی شی دروب نو بیا گانا گیلی جو کھر یو کچا ہوئی دا سکا پتا گی صحیح نازی زان وی ما تیوی چی خلق را جمع کم نغی دبی پی اخوی چی دیکی سکیا خبر اندی که بسو شرم نیشتا خلقو تا بے کم ٹوڑی دنیا تا بے کم نو ابو جال پا کسو کسو کر دیوے راش ای خلق نن نوے خبر دے محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم بول دے کہ مدی کسو کسو کر دیا تا دے ابو بکر والا مخیل آ رہے ناگر تے ابو بکر تا تا پتر اتعلم مازا یقول صاحبک اتعلم مازا یقول صاحب ستاہ عمل گرے سوال ابو بکر ورده نن سار ما نده کتل نیم راقلی ندره منده ده سوال نا پوجا هر ورته وای چې بیگاش پکی زدل تن بیت المقدس تراړم نو موږ میاش لګي پکلو باندې بیا زمانه په پیدل ته یو باندې ته نو وای چې لړم بیت المقدس تا اول تن بیا یو اسمان دویم اسمان و اسمان دا غینه پړوان دې لړم د الله عرش سره نږدې ا بیا و رالم واپس ان هغه خبر په داسې اندر ډرامې دي ورونه حضرت ابوبکر رضی الله تعالی عنہ ورته ته خو یې دروشن نو کدا خبر استای نو خو درو ده او که اغو ویلی یو تا پا کسا انگا بنگانی کری نو زی تصدیق کم ولی فا انہو رسول صادق دا رشتون پیغمبر دے
حضرت نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا چر دې تصدیق پتہ ولا کې دا موقع چې حضور صدیق وې جستا نیچر صدیق نور شری نو محترم ورونو آج میں کوستا خدمت کی چې اللہ فرمائے والذی جاء بالصدق والذی صدق به اولئک هم المتقون آغا پیغمبر چې دا صدق او دا قران راوړې دے او آغا ابوبکر چې دې تصدیق کړې دے الله تعالی فرمای دا د متقیانو سرداران دے دا د متقیانو رول ماډل دی دا نمونه عمل دا باید چې صد تقوا باب کې خلق روان شي رسول پاک پسې او ابوبکر صدیق پسې رضی اللہ تعالی عنہ وصلی اللہ علیہ وسلم نو بار تقدیر ماتا استا ذکر کو چی اطاعت دے دوین محبت دے اور درین ادب دے دا دری وارا کارو پا حضرت ابو بکر کی رضی اللہ تعالی عنہ اطاعتو دا اعلی درجے محبتو دا اعلی درجے اور سمرا محبتو جے کلد ہجرت موقعہ بان لے دا ٹول خلق دا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم دا کور دائرے اچوڑے دا گھیر کڑے دے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم دا کور راوت لاس کی سکانی شکی نیوڑی ہوں او سور یاسین تلاوت کو جے یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم تنزیل العزیز الرحیم لتنذر قوما ما انذر آباؤهم فهم غافلون اللہ تعالی فرمائے یاسین امت موری صاحبانو تو سنو ہم درس کے بخوار میں ہوئے چدا مخفف تلی یا سید الخلائق جو او در ٹوڑی دنیا سردار ہے در ٹوڑی دنیا سردار سوکتے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ ورطی یاسیر یا سید الخلائق جو در ٹوڑ مخلوقان سردار والقرآن الحکیم زمان قسم بھی پا قرآن باندے چے محکم دے حکیم پا مانا دا محکم یو مانا او حکیم پا مانا دا ممترک حکمتن چے دے دا حکمتوں رکھتے ہیں بے دو مانی دی چی آسین والقرآن الحکیم زماد قسم پا قرآن حکیم بانے انکا لمن المرسلین خبر چی عام سڑیتا کے پریوایتیو دا معمول انداز بانے نوائب ورط زید القائم زید والاو دے نکا اغین کارو کو چی ننر زید والاو دے زید ولار اندر انتا بورتا ہے اِنَّ زیدًا قائمًا لگتا تحقیق کلمہ بہت سر ہو لگے چی یقیناً زید ولار دے نو کہا اب یا منکار کہیں یہ کلمہ بہت سر بلہ ہو لگے چی اِنَّ زیدًا لَقَائِمًا اِنَّ زیدًا لَقَائِمًا دو تاکیدی کلمات یو لام یو اِنَّا چی یقینی خبرت زید یقیناً ولار دے نو کہا اب یا منکار کہیں یہ بہت قسم ہو کہ چی واللہ اِنَّ زیدًا لَقَائِمًا قسم میری پا اللہ چی زید یقیناً بلار دے نوزا قدر لیونی زامن ایک دیر سخت انکاریان پہ صورت داشے بننا دے وجہ اللہ تعالیٰ دا آخری اسلوب بلکا چی والقرآن الحکیم قسم میری پا قرآن حکیم انکا لقمن المرسلین والقرآن الحکیم انکا لمن المرسلین زماد قرآن حکیم بان قسم بھی یقیناً تو یقیناً یقیناً تو یقیناً یقیناً تو یقیناً دا مرسلان و پیغمبران دا گروپی غلا صراط مستقیم و تپنی غلارے تنزیل العزیز الرحیم اس تنزیل العزیز الرحیم دا قرآن چکم بانے ما قسمو کو دا تنزیل دا آغا اللہ تعالی چی اگا دا قوت او دا عزت مالک دے او دا حکمت مالک دے تنزیل العزیز الرحیم لتنذر قوم ما انذر آباؤهم دا دید پارا چی داغ قوم اویرے چی داغوی پلار آنکان یرولی شوی ندی زکر اسماعیل علیہ السلام نباد جزیرت العرب پیغمبر ندکت لے پا
دي نسل ابراهيمي كي چې جزيره العرب کې اوسېدل دي کې پیغمبر مې اسرائيل کې براته اسرائيل الله تعالی وی دي اسماعیل علیہ السلام د باب پیغمبر نه کته دي وجه وی ما انذر اباهم لتنذر قوما ما انذر اباهم فهم غافلون دي مکمل به خبر او غافل مخلوق دي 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 تصور نه دي واقف دي دي تصور نه تصور دي واقف داسې غافل دي لتنذر قوما ما انذر اباهم فهم غافلون لقد حق القول على اكثرهم لقد حق القول على اكثرهم يقينا ثابت شهدا فيصلا باكثر دوي فيصلا لامر ان جهنم من الجنه والناس اجمعين جل جهنم بعد انسانان وكريا ندكون بديرو بعد فيصلا سبا صادقا ذلك ايمان تيار ندي او فيصلا دي تنفري لقد حق القول على اكثرهم فهم لا يؤمنون ندي ايمان نرالي إلا جعلنا في أعناقهم أغلالا أغلال جمد غلدة غلوي نكالر ده ستوي نكالر ده جاء جسد كدير تقليتي يو كالر ودي وتنقوني نغطا سراروني زم ترى كالر قوم نفهم ده سر كي تقليفي و دير كم ترى لكم سي كالر قوري ان بيا او جدا بسيم رسك بدر لداسي وقم داس نبو ما يدس كي ناس نمو ما يكرام ناس نمو اغینا د پوسه بریټی ته سسات پاسه داسه نو دا ول ما دا ز جبرئیل سره ډایرکټ شو نا په ما سره خبرې کوي نو چې ما تاسو راشي اجازه ته داسې اشاره کوم چې تل ټلیفون باندې پر دې زما سټ کې دا دې دا سټ یو ټک دی وځي نو په دا دم لګر نو فرمایي لقد حق القول على اكثرهم فهم لا يؤمنون انا جعلنا في اعناقهم اغلالا الله تعالى فرمائے ما دي سرتن کالر لگوئے دے انویزیبل مر ان دے غیر مر کی دے شاہ صلی اللہ علیہ بدا قسم ایتون و حدیث و بادے ہوئی چھتا دا عالم مثال دلیل لے چھ ہر غیر مر ایشے دا یو مر ای مر دلری پا عالم مثال کی او اللہ طرف نا اوامر چھ نازلی کی ندا دا عالم مثال عالم مثال دا سے کیفیت تے لکستا سو انٹینا یا سیٹیلائٹ نو خدا طرف نا کم احکام چھ رضی را سیٹیلائٹ پر تمورا جی اِلَّا جَعَلْنَا فِي عَنَاقِهِمْ اغلالا فهي الى الاذقان فهم مقمحون الله تعالى فرمى اغلب قال تم دې تسلي ولا دي ولا دي داسي ولا داسي نو برا کړه دا داسي دي بد صورت ونه دي إلا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وسواء عليهم وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون الله تعالى فرمائي مويد دوي مخطا أو دوي شعطا ديوال درولي دي invisible ديوال دي نو مرة أخرى يا بلزل ده على المثال قريب دي چيو invisible و غير مرئي بستر بمرتون كي ديوال دي ورده وَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ مُنْ دُوِي كَوَرْ قُلِيدَ چَابِرْنَا قَدِوَارْ كَفَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ دَيْدَ نَتَخْكَارِ نَوَرْ تَسْتَادَ دَوَتْ كَارِ نَوَرْ تَتَخْكَارِ نَوَرْ تَسْتَادَ نو نبی علیہ السلام وَسَوَاءٌ عَلَيْهِمْ أأنذرتهم أم لم تنذرهم دويتا برابر دي كتي يري دا عذاب نا كني يري فهم لا يؤمنون دي ايمان نرادي شاہ منصور شیخ رحمت اللہ علیہ وی اللہ تعالیٰ وی نبی علیہ السلام تویش دار دلخ ریز آمن دی دا ایمان نرادی وَسَوَاءٌ عَلَيْهِمْ أَأَنذَرْتَهُمْ أَمْ لَمْ تُنذِرْهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ دُي إِيمَان رَالِي جناب رسول الله صلى الله عليه وسلم موٹی مبارک کے شکی کانی نہیں اولیو دوی تے وہ رویش تر نوار سڑی تے یو دانا اولا گی دا سو اولا گی دا یو دانا اولا گی دا اب اس بے آخر اللہ پناس تے نستا فرول لڑا گی دوش
پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی راتی شروع نو راتی شروع نیر لڑا ابو بکر ابو بکر دے دس دروازہ ہوا ابو جی تیار ابو بکر کو تیار ہو بنی مش پون تیار صحیح نو ابو جی صحیح چیزوں نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام دے جانب شمال تو دے جانب جنوب تروان انا کہ مدینہ مرور ہو مکی موزمیا شمال بلا نو جنوب تروان دس پیٹی جی دا That's a strategy. That's a strategy. Say, Yata Amida, who do strategy in Paragra, Chihari Bama Puri Madine, Tarataka Saba, already three at the Saturn Shivi, which you are very good in the Jerusalem. Whom she comes at the right lady. I Madine, I Bama Shemata Guri, no other than Salam Junu Tarawanch. No, not a sword, Jerusalem? Sword. The Tarjan Lazaro Umraki, no, they. The Hollow Kustra, my teacher, the Trevi, with the Lama, Sorda. Dashain a pretty of their heart to look. So, with the Planijamat, would I like that way? The Planijamat was rattling. Because it did by an old rattling. Over the thing, girl? So, one down of it, the Hatam tree. Of it, مذہبی فتنے ختم کی سیاسی فتنے سیاست کا وقت پر تو بس سب پالیٹیو سیاست کا وقت انگا بنگا یو گل کرس بد ردی کنزلی سپیری ستگی دا دا انسانا رو کار بدے مسلمان کو بری دا دا انسانا رو کارون دے یو او مذہبی اختلافات کو بوی دا یو مولا با یو اپروچی دا بل بل اپروچی اس مرگو دا ہم وام جنگ مکوئی دے مناظری مکوئی او جنگ مکوئی نو محترم ورو ارز میں کو استاد ہے بس دعا کو قسم ہے دس شبیر سے وراتان کا نشارہ کوئی بس دعا کو شا شبیر سے بینا رو گھرے مان دیوے صحیح وَسَوَاءٌ عَلَيْهِمْ أَأَنذَرْتَهُمْ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ اور تو یہ چرتا ہے اگر ابو بکر نور تا پوچھتے ہیں کم طرف تو ایک بس گائیڈ ہوئی دیتا لیڈر ہوئی دیتا جب بس یو سڑے دی لیڈر اومنو نو بس پسے روان یا یعنی دا کو مسلم دا چی اگا پا دا میدان ستان زیاد ہوئی گی نو چی تو والا تعلیم ورکے نبیا دی لیڈر سر مانا مہی مانا بیا سو ضرورت خبر دین چی رای دا نو لیڈر دا انو کارکونی دا کارکون ہوئی دیتا جب بس لیڈر ورتا ہی رازو دا سیزو باید بس روان یا نو ذکا ما مردو تو میں استا اپروچ دو رہا او استاد لیڈر اپروچ دو رہا ذکا واتا لیڈر مان لے دے نو بہتر مرنو عرض میں کو رتاس خدمت کی حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ اب فورن خبر پکڑا چہ مسئلہ سٹریٹجی دے نبی علیہ السلام سو کرزی داس داس راز دار سڑے بس جو حضور علیہ السلام جنوب تر روان شو نو ابو بکر فورن باٹم لائن پہ کہے سو کرزی صحیح نو حضرت ابو بکر شالدار واپس تھا سنگلا شالدار کیا خلق نے استعمال ہو رہا زکا اور سردا خطر ہو جب ابھی عمل نہ رکھو خد زیرا جی نو اب مومنی راز کو کولا ہوش جاو مالی دلو دے تر تکر نو شالدار جی خر کو رفت آمد بنو نقل کو رفت آمد او بیا حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ سو قدم نہ بوران دی واغشتل نو بیا بقی طرف تلاڑ بیا با نبی کریم نکس طرف تش کل بشا تراغے حضور پاک تپوس کئی جواب بکر دا اضطراب بولے دے اب اضطراب دے یعنی تب مخی رسول دے سما سالا دا وی یا رسول اللہ چے تاثر ایم زما دے اللہ بان قسم وی کزما اضطراب وی کوئی زما زین کی خدشات را دی چرے دی جاڑے شاہ تے سوکنی نا سسرے تا والے گزارو کی نو زاہ جاڑے تر تر ٹوکن چے کو گزار راضی کو مارش ویزام شان سو گزار نے کین درا منڈا کم شاہ تے چے کس شے راضی چے پ مارش رسول پاک با سورہ دعا گانی کڑی دی چڑی لکھ دو سر ہوئے سورہ دعا گانی کڑی حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ دا سے لگ پا سائیڈ بانے خی طرف خی جانب تے روان دے یو مشرک ور سر ملاو شو اہم بہتر تر آگا ہے لابا دے گڑا شو اس میں کون نو نو ستیارا ہوا نو پا تیارا کی اگر شناک تو دلر اسڑی نشو کورے جدا دل تر روان دے خصو خوروان دے اما حرکت مالوی ناگت دا ورتا ہو نوی چی ابو بکر سے چلتا دے
بلکہ سی ہوتا وے مما کیا بابکر آغا تاثر سوک دے اس دا دے امتحان وقت چو سر دے بکر رضی اللہ تعالیٰ کوئی چھے محمد رسول بس راس کو لار پاناما لکھ شو راس لکھ شو سا پاناما تخدو بخاری رہ تلو نو دے مرگر دے ما سر پٹیلی پول رہ بیتا ہی نو دے بی جی تا پاناما کے سکول میں دے نور رڈ رہا میں کاؤنٹر میں کتر دے چا چا دے پی سی ایسی دی صحیح اور تو سب مرگر دی اور ہماری دیر سے پاناما کے دیر زیادہ اور ہماری دے ہندوستان سو دا لون دے ون فاز لان دی سو دا مزار لون فاز لان دی سو دا ڈابین فاز لان دی جامعہ میری فاز لان اکثر دے ہندوستان علماء دی نو اوی برا سر ہوئی چرک بدلنو نو دلتا پدا سیٹی کی اوزائی تیری دو نا آقا مولا ذکریہ سے بلتا دوں دوست جامعہ ڈابین جامعہ اسلامیہ ڈابین شاہ بادا کرنے دا مدر سے جامعہ اسلامیہ ڈابین چاہ مدر سوا امام رسول اللہ مان روشا کشمیری رحمت اللہ علیہ ناغا دا غیر فاصل لے ناغا باتو غزہ مجید پیجی بیلڈنگ آپ دیکھ رہے ہیں بھی یہاں پہ وہ چوری کے سارے بینک یہی ہیں میں خصف ہوں گا ریڈران دل کا پیسی کی دی میں ورکھوں نے جس زکاة پکاتے وقت شہر زمان دکھلی پیسی دن کا پہ زکاة رکھے صحیح شو نو دی مرگور تفوت کہتا جی پاناما کے سکو نو میں پاناما کے میں کاؤنٹر نہ کتر جنو رو دی چاچا پیسی دی بہت تقدیر آخر میں کوستاز خدمت کی چلت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تپوس کئی چھے مما کا دا در سر سوک روان لے اس کا ہوئی چھے محمد رسول اللہ دے راس کلاو شا او کہ دبل چانو مخی دروغ دی او دا خدا ابو بکر مزا جو نا او کہ دروغ ہوئے لے نگلے نور دن دروغ یو صادق ہوئی او کہ دروغ بردی ہوئی ہے نا یو صدیقی دا نیچر ترانسفارم شوئی دا فطرہ دا شوئی دا دروغ ورد دل دروغ وردی نا حضرت ابو بکر صدیق دے صادق نو دے سو ابراہیم صدیق ہو بے صادق دو صدیق یعنی جی صدیق یا صادق خام خائے نو مانا زنفی نکم وہ صادق کم مرتبہ دا صدیق اعلا مرتبہ دا ناظر تیب بکر رضی اللہ امام بخاری حدیث تکن گئی چا سڑی تیتا پوسکو چو مم حکایا با بکر آغتا سر سوک دے ابو بکر فیل بدی ہوئے رجل یادین السبیل ویتا سما گائیڈ دے ما تلا رکھائی سما گائیڈ دے دا ما تلا رکھائی صحیح نا خلچتیا ہوئے پیغمبر اسلام پر آگر دنیا و دا خیرت گائیڈ ہو اب اگر سڑی بھی چی دا لار شاڑا دا نکی دیشی ابو بکر تا معلوم ہے رسول کی دان سر رامس دے چی ما تلا رکھایا دا سے راز راز و ساتھ صحیح او عرض بکو استاس خدمت کی چھے بس دخ ابو بکر والذی جا ابی صدق والذی صدق بیه اولائے کا امول نیو اطاعت دے بل او بل ابیا میں اعتقران در سکے چھے یاد موشی یو اطاعت دے یو محبت دے او یو عدب دے دا پیغمبر پا باپ کی دادری وارا مطلوب تھی پیغمبر باپ دادری وارا ما تاو گورے تم کا اکثر دا سنت و احتمام نکلو صحیح پھر استدلال موسی چھے دی بانی عذاب نیشتے دی بان وائے عذاب نیشتے دا فرض پا اساس بانی مونگے تعریف تو چھے فرض ست ہوئی ما سبتا بی دلیل قطعیل لا شبہ دفیه چھے فرض آغا حکم دے چھے پہ یو قطعی دلیل ثابتی پہ قرآنی نس یا پہ حدیث والا نس باندے او آغا نس دم روازی ہی ٹیکس دم روازی ہی چھے پہ آغے کی دا انٹرپٹیشن اختلاف ہوں نہیں ثبوت کوئی پریدا دا تشریح اختلاف پہ کیوں نہیں یعنی قطعی ثبوت او قطعی دلالت کی صحیح بیا جمہور امام مالک امام شافی احمد بن حنبل رحمہ اللہ اگئی تو واجب اصطلاح نہیں استعمال ہے اگئی تو واجب ہوئی مراد فرض ہی اگئی واجب ہوئی مراد فرض ہی اور امام صلی اللہ علیہ دا فرض و ندان دیو بلا مرتبہ دا فرض و سنت و میس کے استعمال ہے اگئی تو سوئی واجب ہوئی ورطا نو دا اگئی تاریخ پیچی ما ثبتا بی دلیل فیہ شبہ دا ہم پا نس ثابت ہوئی خود صلی اللہ علیہ معمولی شبہ ہی پاگئی نس کی پس ثبوت کی شبہ نہیں
ثبوتي قطعي ثبوتي بالدلالات کې شوبای چې آیا دا پدې حکم پدې امر باندې دلیل دی او کنه دی او چې موږ دا ځکه کوم انټرپریټیشن کوم دا د مراد دی قبل تشریح مشتا خبر دین کړه لګور سات خبر دین کړه نو دین ته واجب وای او د سنت موقت په حواله باندې حضرت امام رحمت الله علیه فرمایي چې ما واسط علیه النبی سر خو د فرض په حواله امام رحمت الله علیه فرمایي ويكفر جاحده ويعاقب تاركه چې فرض چا انکار وکړو د کافر شه چې فرض چا انکار وکړو د کافر شه او که انکار یې نه کوي کوي یې نه نو سزا به ورته ملایږي او هر چې واجب دي نو که دا غي انکار وکړو لا يكفر جاحده نو منکر ته کافر نشي ویلی ويعاقب خو سزا ورته هغه ملایږي که فرض په طرف باندې ملایږي د خبر باندې ځان پوه کړئ او وجه سنت موقت دے نہ کوئی مواظب علیہ النبی صلی اللہ علیہ وسلم ما تر کی مرتن و مرتن مواظب علیہ النبی دا اغه شی دے چھ نبی علیہ الصلات و السلام دائمن ابدن کڑی دی خو یو ذری پری خودی پ عمر کی یا دو ذرا نو دے تو سنت موقت ہوئے نبی امام صلی اللہ علیہ فرمائی و یلام تارق سو و یلام تارق سنت موقت باندې کو سو کمل نه کوي نو هغه به ملامت کو دي شي او سو به ملامت کوي امام صاحب څه کړی کړی یعنی باید چې مسلمانان ملامت کی دا سنت عمل دی ودي نه کی دا ملامت دی دا او دوی معنا دا چې خدای به ملامت وایي قیامت پورت باندې چې خان دستار پیغمبر سنت تا نه کړ نو دې خبرې په ټیم شي دا خو ډب نه ډیر نه کار نه تاخد وارنا ديرنا او که محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم درته وي چې خلک ته زما امتي نه تا دا کار وکړه اسې دې ورته کته شي ها د ګور سره علامه مرحوم علامه بار مرحوم هغه یو حدیث اول د نبی عليه الصلاه والسلام فرمایي چې قیامت په ورځ باندې که زما یو امتي دا غم واخذ او شو او الله فیصلہ وکړه چې جهنم ته بوزه الله فیصلہ وکړه چې جهنم ته بوزه نو رسول پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي چې زب سکول نشم خلاصول به نشم خو ور د پاره بجاړم ما هغه چې د سړې په ما جړای سړې ما جړای جړای الله مدا حدیث وي نو فوران زین کې راځي یو ربایو دی دلا چه تو غنی از هر دو عالم من فقیر روز محشر عذر های من پذیر گر تو می بینی حسابم نا گزیر از نگاه مصطفی پنها بگیر چه او محمد صلی اللہ علیہ وسلم سا خود وارو جہان تا داغو عبادات تو ضرورت نی تو غنی از هر دو عالم تو غنی از اللہ چه او اللہ تد دعانو جہانو نگنی حدیث کے راتی رسول پاک فرمائی لو اجتمع الناس او لو جمع الناس على اتقا قلب الرجل ما زاد ذالک فی ملک اللہ شیئا ولو اجتمعو على افجر قلب الرجل ما نقص ذالک من ملک اللہ شیئا کد تام دنیا خلق خدای مکر خدای مکر چه کر تام دنیا خلق دا ٹول متقیان شید آلہ درجے او دا آلہ درجے متقی رخدہ مخلوق کے سوکتے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم لو جمع الناس والات کا قلب رجل کدا ټول دنیا خلق دا سے پاکان متقیان شید محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے ما صد ذلک فی ملک اللہ شیء دا خود خدای بادشاہ کے سے اضافہ نشی کولے کہ کورش اگر محتاج نہ جو محتاج نہ سے اضافہ کی دا منزو کو رحمت سے فائدہ دا منزو کو خدای سے فائدہ ہے قران کریم فرمائے من عمل صالحا فلنفسه ومن اساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد اللہ تعالی فرمائے قران سره تعلق پیدا کوي دا ډیر عجیب شی دی دا څه خوږ یار دنیا کې شل نشته
من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد الله تعالى فرمائي جاك صالح ملوك سلام ده پارے کرده تا جي موسكي جارة پارے گئ بايدة بجارة ملوئي او چه غلا گئ ضرور وائ وبال بجارة مالك روزي بتا بانه دفع الله وائ جمن عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها جاج بديوكرا وبال بدده وما ربك بظلام للعبيد فروردگار پبندگان زياده او ظلم لكي جاج خير کرده ختم خير جو حدیث کی رضی و بدو نبی علیہ الصلوۃ والسلام تراغے بیا رسول اللہ علیہ وسلم بخير و دا اللہ پیغمبر ما تد خير سے خبر ہوگا او ټول له خبرې خیر کولې وای ما درته او دا په دوه دا ډېر ساده زمیدار د باندو خلک دا باندو خلک په ساده خبره کوي دا باندو په ساده خبره دا باندو د خلکو وړاندې چې مغله کې مشکلې خبرې کې نه غیر څه درته ناس دي چې نه مې درته کولی داسې وای مولانا حضرت موهانی دا خو ډېر معرب سړی و او ډېر معرب اردو به ویلا دا ولې خبرې تربیت تربیت حکمت خبر ہے نو زور تو داسې خبر هم نه نه داسې کار به نه کوو صحیح توبه وباس نه هغوی توبه توبه نو اوس هغه بیا په دې نه پوهېږي چې ما ته وایي چې ګینې دا ګناه چې څه خبره وکړي نو زه ورته وایم نه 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 نو بس هغه دا نه وایي چې دا ګناه دی ځکه ماشوم ماشومان دي نو هغه ما ته وایي دا توبه دی نو زه ورته وایم دا توبه دی نو بیا وایي توبه توبه نو دی که به داسې وایي چې دا ملګري توبه دی ښه نو من عمل صالحا فلنفسه اغب دراغ يا رسول الله سني بخير نو من حضرت موهانی دا خو دیپ سره و صحیح او د انګریز کرا په دې بل جد جو کرا کس لا اکثر به جیل کې عمر ابن سر به جیل نو خو اردو به ډیره مغلق ویلا دا سقیل اردو به وجلو له خلق مونږه په بجبنه پویدو نا با به ډیر کمزور او دنه په خپل کمره کې ناس تو مطالعه کولا نو خادم را را صبر خادم نو خادم دن نجارو والا نو دت دا سے اولی دن دا سے پرور تا نا چشمی کتا کلی دے چی کمرے دن نکی دن واریا سوا او نرے نرے پشم را تو نو دا وقت دا سے کلی نو وقت دیوی کن ناسا آپ کا جب ورود مسعود ہو رہا تھا تو باہر ترشو ہو رہا تھا یا تقاتو زدی عالم نے تو بولے کہ ابن کوئی بتا سو ہے اخو دورا مغلقا اور جو ویلا کہ دا صرف اردو بانے نہ اخو دیر عربی یعنی ان کی ایسی ثقیل لغات تھی جو بڑا بڑی ڈکشنری کو رہے میں وہ کناسا کناسا جارو کش تو وہ کناسا آپ کا جب ورود مسعود ہو رہا تھا یعنی دا صرف تشریف فوری کو رہا کناسا خو الفاظ آپ کا جب ورود مسعود ہو رہا تھا تو باہر اور خارج میں تو خارج میں ترشح ہو رہا تھا تقاتل یعنی پشم ہو قصاص کی ترشح ہو رہا تھا کہ تقاتل ناغی زر جارو کردو رہا من ڈیکڑا خضل آواز ور کر رہا بی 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 راشد مولا سے بریان نہ کرے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ ما تد خیر سو وصیتو کا نو ده حضور شاگردان هم داسې عجیب ترین خلکو چې هغه د حضور په مزاج پوه یو چې بانډچی سره څنګه خبره کوي زمیندار سره څنګه خبره کوي او تعلیم یافته سره څنګه خبره کوي او سردار سره څنګه خبره کوي فکر ټول په یو لوړ خو نشي نبی علیه السلام خلکو سره مشغول نو یو صحابي دی ویلاړ شه دی هلته کېنوه
القران ورته تلاوت کړه نور خو عرب دی په هغه ساده مفهوم پوهېږي معنا چې نصایح ولا قران چې سوره تلاوت کړه نو هغه هلته بوته نو شورو یې وکړه ورته بسم الله الرحمن الرحیم اذا زلزلت الارض زلزالها چې کله دا ځمکه اجړه کوی شي په کامل اجړه کولو سره چکله تاسو مکه وټر کول شي د دې په کامل وټر کول سره نو یو تا جوړ کول دي سړی جوړ کول دي یو د دې ټیبل جوړ کول دي یو د دې درون شي جوړ کول څه څومره شي درون یې دومره زور سره جوړ کول کی اوس مکه خو به دې لا درنه ده او دې لپاره یو سکیل دی د درجه راشي سوګر ریکټر سکیل نو پر ریکټر سکیل باندې وای 6.4 وا 3.7 وا وی کنه وی صحیح نو هغه د قیامت د غره چې دا هغه خدای وی زل زاله چې د دې څومره کې پسې دې د هغه شان به نه کوم نو دا به داس نه کړ پای ته وی دي څنګه وتا وی د پای ته نه د پای په شان وتا وی دي اذا زلزلت الارض زلزالها ما مرګرو ته وی بن اٹ ویل بی شیکن ٹو اٹس ویری ایکسټینٹ ٹو اٹ اٹ موست ایکسټینٹ چې څومره د لکې دیشي صحیح اوس چې په دې سکیل باندې وجړ کیږي نو چرته لا واره اوځي چرته اوبر اوځي چرته صبر شي راځي او چې د سکیل نه بهر د کیپیسټی نه زیاته وجړ کیږي نو چې څه پکې دی دا ټول برابر بس دیو جن الله فرمایي چې وا اخرجت الارض اسقالها د دې ټول لوډز او ټول بارډن چې خېټه کې پروت دی کوبدي کم منرلز دي کم معدنیات دي کم میټلز دي ک ګیسز دي ک لیکوډز دي دا ټول برابر وسی انا کې دلته عرب دنیا کې بلا تیل دي پرایسټریش دغه څه څو کې ورته راو بس مغرب مغرب راو بس څه کې د دې وجه کوم غړای زیر نه کیږي د دې وجه کوم غړای مخ کې داسې څه کاري اوسې جنرال واسو نو څه کې ورسره موږ خو جنرال راش صحیح اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اسقالها دا زمکه په ټوله د فینې راو باسي وقال الانسان ما لها انسان وو ویدا په دې زمکه سو شو یو مې دین تو حدث اخبارها دا زمکه بلګیا خپل خبرونو په خپل ریلې کوي تیوی بینر لیے کئی داس مکہ وقت پر اپر خبرنا لیے کئی یوم اذن تو حدث و اخبارها سب ہوئی مختصر انسان ہوئی دادی بارے سوشو نو دا وقت پر خبر لیے کی بے ان ربک او حالها اس شیئر دے شوئے دا خدای حکم دے اس شیئر دے شوئے دا خدای حکم قرآن کریم کہ اللہ فرمائی جنا غرزنا الامانتا دا السماوات والارض والجبال فابین ان یحملنها مونگا امانت وړاندې کو اسمانونو تاس مکیتا ورونو تا دا درې زمون مشاهده کې عظیم تر مخلوقات دي دا درې یعنی څور چې مونږ علم دې مشاهده مونږ نو مونږ ته پټ پټ مخلوق کوم کار اسمان مکه ورونه الله غدری واړه ذکر کړل جنا غرزنا الامانه على السماوات والارض والجبال مونږه امانت را د اسمانونو ته زمکتا فابين ان يحمل مفسرين په دې داسې منډې والي چې ورنور یو څور سره صحیح څه کې ظاهر معنا کوي دا چې فابين ان يحمل لا دې دري وړو انکار او د ذمہ دارا یې غستونه نا غای وای وای دې دې چې شریعت برازي تاسو هغه منه بیا جنت ته ځي بیا جهنم ته ځي دې موږ دا ګران کار نکی دا څه خبره ده اوس چل ورتي موږ ورته راشي
زمونږ امام دی هغه نه به تپوسو کې امام زجاج نه هغه وایي حمل د قبیلې د اسدادو څخه دی حمل لفظ ذکر دی فابینا أن يحملنها حمل أن يحملنها أو حمل قبيلة أزدادو ده كيري بمعنى مرازي أو ده نان كيري بمعنى مرازي إلا غرزنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فابين أن يحملنا فابين أن يتركنها ده إذا تركنا إنكارك يعني معنى ده سري تسليم خم چیزی سے مت نو دزمه کې ځان د خپلې وظیفې دی پوره کوي یا نه پوره کوي لږ زور سره پوره کوي د اسمان خپلې وظیفې دی پوره کوي که نه پوره کوي د غرونو خپلې ذمه داری دی پوره کوي فابعین ان یحملنها واشفقن منها او دی ورېدل د خیانتنا وحملها الانسان خو انسان چې هغه دې تشریح ورکړه تکوین نه خو دی م انکار نه شي کولی انسان چې ژوندی وي قرآن غواړي که نه غواړي دا امر تکویني دی که تشریعي دی تکویني دی نو انکار دې کولی شي په لوږه به څومره وخت تېر کړي دی تکلیف کېږي که نه تکلیف کېږي اوبه به څکي که نه دا تکویني دی که تشریعي دی تکویني دی او چې اودسما ته ورشي بدلون ته منډکوي که نه منډکوي تکویني دی که تشریعي دی دا تکویني دی که نه ور منډکوي نو کار به یې خرابوي سال بعد یا به ورته پیپ نیسي فابين ان يحملنها واشفقنا منها الله تعالى فرماي چاوي انكار وكو د تركنا وحملها الانسان خو انسان د تشرينا تشريف له تر د تشريف کو حکم نه مني فرما نه مني اطاعت نه فابين ان يحملنها واشفقنا منها وحملها الانسان الله تعالى فرمائے پینکار کے یا پتر کے بس دنیا بارش ہوئی تب وایس بس دنیا بارش ہوئی یا جہل نمبر اول جہل چې دې کوئی نه او یا ظلم دې سر تمبه دې سر غټ خدای والے دې بس هر خبر ته نه نه کوي دیو جن اللہ تعالی چین ہو کانا ظالما ظلوما جهولا اللہ تعالی فرمائے چه دے قاصر العمل دے ظالم کوئی ورتا ہے جیسے شے قاصر العمل دے سوئی ورتا قاصر العمل دے سوئی ظالم جهولا دے قاصر العلم دے بخبر نہ پوئی گی یعنی عمل ناقص دے او علم ناقص دے انه كان ظلوما جهولا الله تعالى فرمائے دے قاصر العمل دے ظالم دے دے قاصر العلم دے جاهل دے او نتیجے سر لا دے العاقبت لا ليعذب الله او بیا دا پری خودون کی دو قسم قد کی یو برملا پری خودون کی انکاریان کافر وی ورتا مشرک وی ورتا صحیح شو او یو بظاہر خو منون کی او در پردنی منافق ہوئی کو تاہی اللہ او فرمائے چلیو عذب اللہ المنافقین والمنافقات والمشرکین والمشرکات انجام دادے چلیو عذب منافقان سرو منافقان خضو مشرکان سرو مشرکان خضو تعذاب ورکی ویتوب اللہ علی المؤمنین والمؤمنات تا ویتوبو ومانا دا مهربانه کولو دے لقد تاب الله على النبي والمهاجرين نلت ما برگلو ترجمه کن چه لقد تاب الله اللہ مهربانی کرده تو پیغمبر بانه البتا و مانا دا مهربانه کسی پیغمبر کو گناہ عاد کبیر کونا جسی گناہ کبیر نو کو توبے دسنیستا مهربانی کرده نو دا آغا مانا دا ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وجميربانيون كي الله تعالى ومؤمنان صروا او مؤمنان خذوا وكان الله غفورا رحيما الله فرمى يوم يزن تحدث اخبارها بان ربك اوحى لها يوم يزن يصدر الناس اشتاتا ليروا اعمالهم دا هغه ورځ ده چې خلک به صدری اصدرو په معنا د راوتو دي په معنا د راوتو دي په معنا د روانېدو هم دي اصدار دې ته وایي چې شی روان کړي څه وایي شی روان کړي اصدار ډسپیچ
يوم يزي يذكر الناس فتغورز چه اللہ چه ڈسپیچ کی گی بخلق اللہ تعالی طرف تا چه زی زروان شیخ دے طرف تا چه پتر تولیش لارش عدالت لگی دل چه پتر تولیگی قرآن کریم کی اللہ تعالی فرمائی چه فرمائی چه فلا صدقا ولا صلا ولكن كذب وتولى ثم ذهب الى ليتمتع اولى لك فاولى ثم اولى ايحسب الانسان ان يترك سدى محمد كن شيخ يخوض نصبي الله تعالى فرمائي وجمع الشمس والقمر الله تعالى فرمائي قیامت کے داد ولو اجرام اجرام نور اسبومای وجمع الشمس و یوم انا خدای دی به فورج لکتا جی پور اون لو سو پور دیشت کارپټ دی صحیح وجمع الشمس والقمر نجم اب معنا د ټکر او تصادف تا چې اس نور اسبومای به یو بل سره اکسیډنټ وشي وجمع الشمس والقمر نور اسبومای به دواړه یو بل سره تصادم وکي او تمرا لوی گراش دو گاڑی چی اولا دی گلاس خیلی سورا دی دونیم دری کسا گاڑی دی او بلن دونیم دری کسا گاڑی دی سورا غٹ گلاس خیلی نوار سورا دی دیار دس لک از مکی پکی سالا دا حرس زائی چی نوار سورا لوی دی دا دیار دس لک از مکی سالا دا بند و دا گلت و دا خلق و دا اوانات و دریابون و سمندرون و غرونو دا د نور په خېټه کې ډېر په اسانه ځای کې د خدای مخلوق سره خدای ته معلوم دی نو وی فرمایل وجمع الشمس والقمر چې نور او سپوږمۍ د دوی په ټکرا وکړې شي نو دومره زوردار اواز به راشي یقول الانسان یوم یذل این المفر انسان به چغه کې شي وای خدای دې تخت دی چرته وتښتي الله فرمایي كلا نا لا وزر هستيقت نشتا الى ربك يوم اذن المستقر نور رودنا طول روان دي طول بند دي درن عدبه نونگا طول درن عقب نتا يو لید يو لیدر دا مطارف لفتا دي وقت وفات دي نو دا هغه د پارتای ملګري ته مې وی اسی ګپ ورته لګو نو ما ورته مې وی دا درد نسی چې تاسو یې کوي دا نه زه په دې نو هغه ګپ لګو او زه یو په دې مې دې سم ځاو کی ما دا درد او دا جون جولای مې جولای جوړه سب ته ګرمي جون جولای نو هغه به وی هغه زمون مشر وی چې حکومت زمون خبره نه مني نو درنا بگو نو مای درنا ستا وی وی درنا دیتا وی که پتو دو تارکولو بورتا کنه لگو نو این نور سکار ایش دیگه اونگا کنی شده تاس بورتو درن دیکھو وی و جمع الشمس والقمر یقول الانسان یوم اذن این المفر کلا لا وزر الى ربک اللہ تعالیٰ وی پر روڈ نشتے ٹور روان دی بس یو روڈ دے ہوتا نی خدای طرف کرتا رہتا ہے یو روڈ دے اللہ فرمائی یو میزی از درن ناس و اشتا تا شتت گڑ بڑ شتت مان کہ انہم جرادن اسی دا قرآن خبری بھی خواد تو دی ملگر تو مم زبور تکلور اشکان اسکن بس دی مات دار اسی خبری کہی بلکہ دا دچی لیکل کوم نو مولی عبد الله خو بار ویچر تا هغه پختو تفسیر خر مکمل کر الحمدلله 15 جلد کې وی ان شاء الله نو سه عربي واره باندې کار شروع کوم 15 جلد یې اشفاق جلد ته وي نو بیا اردو واره بیا انګریزي واره نو صحیح نو زه ټول شپا دې تناست ته ډېر خو دې خبرې کوي او نظر ابدا چې ټول شپا ورته ناست بلکه څو وزن یو ریاست ته بل ریاست ته کله سنترل امریکا ته کله ساوث امریکا ته دوستانو دو وجه رئی تا تازا کئی نظر پا دا جیاز کی چون ناشتا ملگیر رس رئی نبا زد جیاز کی خوراک براک کوم نبا صرف قبو وارا
صحیح دا غیر چې وسکورینا صحیح موږ له اور مرغوش ټان کاوه ور مو خې شه دې پاند ولا چې وړ او به کې نه دا درځي زما پلان دې زما پلان دې چې شو شو بچا ته معلومه ده صحیح نه نو به دور زبردست دې چې سلا کچا بولا دا سه کمزور و دې چې راړه نه خو به وی وی یو دې پایونا چې خو به کې واچي هغه نه لسی جوړیږي او دا تا مال دې هغه زیرا ورته یا د سیمون دینو از دې نه زړه خراب شي صحیح نه بس چې ته وړم نور ته خوراک نه کوم هر دې باتوم ته تل کران دي زه دا اته را روان شم حیتا یا عمرتا نو ته په پنځه دل شپارس غنټې دې مرګر ته پته ده زه پاسم نه زه دې ته مو زه دې شیشې تر تکینه نو که خوب راشي ساده واچو اته نه نو پټول می خلاو کړي الګیام لیکل کو بګي یو کس نه تاسو کوې دې ته تفسیر پیښ اته دې عجیب دي مې تا ته پته درځه کم ځای لیکم یا کم ځای هغه وی کم ځای مې زه خدای ته نږدې تلې هغه بیا خبرې مې وې تاو دي تاو ته نو یوم اذین یصدر الناس اشتاتا لیرو اعمالهم پدغه ورځ باندې چې خلق روان شي ګډوډ الله طرف ته او څنګه کانهم کالفراش المفصوص خدای ویل کده منتشر پتنګان رواني يوم اذ يصدر الناس اشتاتا ليروا اعمالهم دا نو وی چې ليروا جزاء اعمالهم چې دای ته بدله ده نه چې کوم عمل دی هغه بل د خور امشا سره رحمت الله علیه فرمایي دا علی مثال ماډل بر د خی چې دا راستا غلا ده څنګه بدیداری رئیس دی د غلاسان له شکل دی دا ستا غزینا کاری دا څنګه ساتک تور مخې دی پوزې هم کګرا شاسر وای له مثال دی هر عمل ماډل جوړیږي دا ماډل ورته صحیح د دې لپاره چې اوس خدای خوای دا ناکار کار دی پیغمبر وای دا ناکار زمون په ذهن کې راځي نه ته موږ ځې کی نو چې دا دا کړه دی نور په لري دا څه کړی دی دا لري کړی دی دا د روغ دی دا د خیانت دی دا ته وای وای دا ته پاتې او خپل دا خو خلو دا کړه که خړه پې کړو صحیح اشاس فرمای رحمت الله علی علی مثال کې د دې ماډل جوړیږي یا اشاس مثال کې د سنت سره صحیح دی وجه زور په حکیم الهند وا صحیح حکیم الهند دا د دوستان د خطي حکیم فلسفر يوم اذ يصدر الناس اشتا تلروا اعمالهم دغه تفسیر کی حدیث کی افقه کې نشاسه په والے ډیر ور کو نو بلدا مرګری اپوزیشن نو ما دوی ته مې تاسو اوس بل چې په باندې پويږي نو په انګریزي پويږي نو بیا خو ته ټول په دې ته مرګ دی شروع کړل نو خدای تعالی یو تخلې په دنیا کې هم د ټول دار سلای سپین کوي اوس دا دل دلا دا شی مخامه پروت نو دا اوس مرګری په دنیا کې مخرج زو ته استفاده وکي يوم اذ يصدر الناس اشتاتا ليروا اعمالهم فمن يعمل مثقال ذره خيرا يرى سوچ عمل کوي د یو ذره په اندازه خو مثقال بهته وزن دی مثقال بهته زګر دی صحیح نو زګر سم او دا سې چې هغه ورته سړي په نظر مړه زوره د وسی او سره تل کې واشه دوه شي ور سره تل زمون د دې مالکي او بابا رانجه به خاصه نه وو بس جمعه ټول ته په تر جمعه په دا پیزار ځای کې باندې ته د زنانه برابر پی رانجه به دی لسته صحیح شو نه هغه رانجه چې تل شي دا څه وړي وړي سپور دی باندې په دې چې د سړوري کې نه سي هغه سره تل دی اغه سره ته دي اسه تور وړي وړي د بیا د ګډوي د بیا د ګډوي نه هغه یو زنانه ده یو زنانه راځي تلل نو بیا ته عمر وړا باندې دا سی یو زره باندې یو وېټې بل راوست نه اړې پکې واچو ورته خورې دا مې پکې د لبوف در کړ دا زوره مې پکې دا رموف در کړ ته له موږ د محلي او کاکا نو ورته دا دړای پکې مو فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ فَسُوْجْ عَمَلْ كَيْ نَيَوْ ذَرَّةٍ پو وزن فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَى کَدَ خَيْرَ عَمَلْ كَيْ دُوْرَ
ومن يعمل مثقال ذره شرا يرى كذا ذره باندان زبانه ده شر عمل كيدا بويني بس ده ساده زميدار سره چو ستاز ده مرکوز ده پتون ده ده صحيح يعني ده مدينة مروري ده پتون ده ده ساده سره وانه بڑ ويزو وانه بس اخي يو ده پوزك وي اوه يحاسب من الله على ذره خدای به موسى ده ذره ذره حساب هم کر خير او شر ده ذره بمه ده ده بمره ذره حساب کر نا بس صحابي ورده هاکا يقول الله خدای خدا بس وينو الله دغه شان وي بس هغه ساده سړی زه مې ساده راوچک ابوګې وای داسې او ته سلام علیکم حسبي هذا بس وې زه دم بس مال دا کافي ده زه پوه شم خبره زه یې په خبره پوه شم هغه ورته ده نه پیر خبرې سره برته غوسه شي چې ما دا د طالبه واله که تا دوړو سره خلاص کړه صحیح شو مونږ په دې مدرسو کې مدرسین چې وي الله دې رحم وکړي نمونگا تنقاطا ناسو نفس در در تعلیم نظام قلاسو زمون بزمانا که در مدرسی نوی مونگا در سنو که سبب کوی زمونگا استاد بم ٹوکلے خوڑی مونگا بم ٹوکلے خوڑی صحیح شو آغاز راو پینزو روپای روی موز راو بای پینزان این روی صحیح اپا دی مجدو که بناس تو دا پا کنی نظام قلاسو رو زمونگا استاد رحمت اللہ علی تا حجد و وقتی بے سبکونه شروع که ماسکتر مانزد بوری بے سبکونه روی تو رازی بل کارنو او خالص اللہ دا پارا خبر هم ځین کې راځي که نه راځي اوس خو مدرسه ده نو هغه شاید مولوي صاحب غوسه نه شي یا بل محترم صاحب غوسه نه شي او بل هغه یو محترم صاحب ووایه قاضي صاحب ته زموږ رزق کې لټې وې معنه ده زه خو پرون مې یو ځای ووایې کوم ځای مې یو پته نشته چرته مې بیان کې پرون ووایې ما زما که حکومت راغی د مدرسو دیوارونه به غورځوم زما متعلق بیا مولوی صاحبان پر قاضی بل مدرسو ډېر خلاف دی وایي دا که نه زه وایم هر شی په سکوت په کار دی ټماټر چې هم د ضرورت ته زیات شي ټول نالی پې ډکي ډي از ایکول ټو ایس دا یو مسلم اصول دی صرف اکنامکس کې نه دي هر فیلډ کې دغه یو اصل دی چې ډیمانډ از ایکول ټو سپلای شی چې ضرورت ته زیات کې ما وای ما دا دوره مليان چې پیدا شو یو امامت هغه ته لس مليان وړاندې دیو خلاف سره یو بل خلاف سره دښنه کې دا وسی امامت وي دا به دیو خلاف یو بل خلاف راوړل کوي دیو بیا وړاندې چې خاص خدای غرام محمد کعبه شریف په مخ دا د کعبه شریف په مخ نه ورو کړی دا خدای نه وي نو ما مرګو ته وای سوچ کوي هر شاسه مدولاره تقسیم ورکړا وای چې اسلامي معاشره کې د کسبونو تقسیم بکیږي چې څوره خلک مولان کېدل پکار دي څوره ډاکټران کېدل پکار دي څوره انجینران کېدل پکار دي څوره ساينټیسټ جوړېدل پکار دي او چې ټول خلک په دې میډیکل کالج ورشي امر بود وره ټول ډاکټران شي نه علاج بچار کوي او ټول به خپل خوله پوری او یا بل پېچکاري ځان کوي دا به مشکل ده خالي او ډاکټر نه نشاسه تقسیم ورکړه اوی چې د معیشت دارو مدار په تقسیم الاقساب باندې دی نو ما وی مدرسې دی وی په پر یو کس راته وی چې زسمکه جماعت کومه را خدای ته وګورم زسمکه جماعت نو ورکړه مې ته کومه جماعت نو ورکړه ستا کور خوای کی جماعت ته بل جماعت سره جوړه صحیح ده ما دا مسلمانانو کې دا تشتت او دا تفریق او دا پیدا دا خو څه خبر نه ده نو بس خبر نه نو ما ورکو جماعت لازمکه وی سو ورته وکړه ما کوم ځای دا غزمکه نا غزه راته اوازای او خودو نو ما ورته میدان مقبره نه ورکا ځکه دا اوازای مقبره نشته صحیح نو ما وړه پس کوم شوز ویل دا غیر سړی دا واسطه چې خبر غزمکه والی نشي به زور سره نو جمعه کې خامہ خاص خواب دې یو بل کس راته وې چې مدرسې غزمکه ور کوم نو ما ورته مو ورکو ما مو کوم مدرسې غزمکه ما اته تاسو راخواکه دوه مدرسې دي نو بل مدرسه نو می سوکم نو مور دے میوزک سکول لے ور کڈول کی بکی لگاوا اپ کنا ہی تم میں سر گرت تے خلق پکار نہیں سو دے نہ بھرے تو سو دے نہ تو ڈول والا پکار دے باجی ما ور دے آ ہزے دے ماشمان گراؤنڈ نشتا دے خلق دے پلاران او سر وان ٹوپ نو مقبرہ کی میں تا ور ک گراؤنڈ لے جے ماشمان وچ تے پلے پیدا شی او دے دستا سو ماشمان ٹور چی آئس کئی دے اگے وجہ دار جے اگے نو سیکیورٹیز نشتا نو تاسو د خدای نه دی یری ویجو په دې سوچ وکړئ
خبر دین کی راضی صحیح محترم ورو اغا بدو و حسب هذا و دا مال کافی دا صحابی ورت نہ نہ دور در پر پیریڈ نہ ختم ہے پیغمبر علیہ السلام کا خفش پیغمبر علیہ السلام کا خفش دا ہوں تو اخرت توائی دا جو ما تا طالب والا کرتا ہے جو زان کلاس تو نہ اخبار تے نہ بس خبر اپوے شو او دے کی نہیں اگو اینا ززم یور دے کی نہ اگو اینا بس ما ذکر خبر نبی علیہ السلام لوٹ کا جدا کو نہ کلاس نہ جن جو شو سبب نہ جن جو جن جو سی او سر او کمر کو زوی لیوا دے کون غریب په خبر خپل کوی د امام کیراو ته مالدار سره وی نه کڅ وی مې او شه چې داس مکا مو خو په دا غاز عارف دی چې زمکا چې په ګډه وړل شي تر ګورا نه تلل نه شي نو زی ولا پکار دی نه دا له نکاله چې استاد راوستل ورته استاد هغه ګونه و نه دی په هیڅ پته نه کوي نو به په پته پوي کا نو امام استاد هم ساده و نه و نه ورته چې زه څنګه وام نه غځي وایا یعنی معنا دا چې زه کوم تپوس کو داغي جواب را کوا نو ورته چې څنګه وام نو هغه سی وایا نو په ساحو ورته نو ویدا پلان یې چې پلان نور ده نو ویدا پلان یې چې پلان نور ده ویدا سی مو وایا نو ورته دا سی مو وایا په خرا زوام چې دا سی مو وایا په خرا زوام چې دا سی مو وایا نیما امام ولا پړه ناغو علم خبر سکا کو چې مولا سکار کې نو بیا خو غلاغنه وړاندې کی غره وړاندې کی ما کله سکار کا بل کال جرا غره نو یو ځای کې چې چټو راغله یره دې کتا دې ځوانو ته وټرو کو ور باندې سر باندې مسکای نو نه کتا ور دې ستا خبر باندې زموږ نه مانی نو بای ما زه بالکل ورته نه ما ما زه بالکل ورته نه په سر ټوکای کې دې یا سر پټوي صحیح نو ما زه ورته څنګه نه ما چې ته مولا اتا پټکي وګورځو نه هغه ټوکای وګورځو صحیح او مزګه امیان چې دی اولاد ګوري رښتا پټکي وګورځو ما به ټوکای ما زه ته کمی سو پسکه دي پرپن راړل مولا لا باید چې خپل کردار داسې کی امیان فالو کی چې عام لوګ دا کردار فالو کی امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرمایي چ مولا که مباحات و باندې عمل شروع کی نو عوام مکروهات کی او که مولا په مکروهات عمل کی نو عوام محرمات کی او که مولا محرمات کی نو عوام کافر کیږي ته کای د دې یو قدم وړاندې روانه صحیح اوس موږ که دا عوام وړاندې دا خبرو کو نو بیا به وړاندې ته وړاندې اته یو مرګره دا وړاندې یو امی شړي او دا خبرو کې او مزاح ور دي دین په اول هغه د استغفر الله وایي کافر کی وینا دا فلانی بولی سے دا سی وی ورتی دو وئی زیا مولا وئی خطہ بنو یا خو لے میں نہ دی دے شاٹ نو ہے مولا لے میرا نے مو سر بے باک شی وی لو خیان دے ساتھ خدا سرم کی بات ہے پیغمبر سرم کی بات ہے خبر دین کرا لے چه خوف خدا پاک اونی روئے چه خوف خدا پاک دلوں سے اتر گیا خوف خدا پاک دلوں سے اتر گیا اور آنکھوں سے شرم سرور کونوں مکا گئی زبون دزرن دل خدا یر اوتا دستر گرم دل محمد رسول اللہ شرم ہویا زرد خدا پا یر اٹک کے اس طرح کی دل محمد پاک شرم پیدا گئی جیسے بدی پیغمبر دور آرے صلی اللہ علیہ وسلم عزیزان تاسو حدیث پاورې درې دواره پاونا چې سړی مرسی او قبر کې فرشتي ورته راځي نو یو ته پوس دې کای مر رب کا رب دې سوک دې و ما دین کا دین دې سدې و ما ته پور فی حاضر رجل الذی بویس فیکم د دې سړی متعلق دې خیال جدا تاسو تنه لګل شو نو محدثین وای چې کوم ځای ته آغا زاینا داخل دزمکی تر قبر مبارک پر ٹول کراوشی رسول پاک پر کس کارش دیو دیو اردو شاعر وی چه سنا ہے قبر میں ملتے ہیں نبی سنا ہے قبر میں ملتے ہیں نبی اس لیے موت کا ہم انتظار کرتے ہیں
نوز کا قبر کے مبارک کیا خارش ہے اب مخدا نوارو که قیامت کے مخامخ ورته ودری دی او مخی در نواړو الله مزه کوی تو غنی اظهر دو عالم من فقیر روز محشر عذر حایه من پذیر چې الله ته خو د دواړو جیان نه غني بې پروایې زما ګناهونه ډېر دي زما خطاګانې ډېرې دي نو ته به مانه تپوس کې دا ګناه دې کړې زه به وایم چې معاف مې کا خدای سره آرګومنټ کی نو تب وای دا گناہ دے کڑے زبا ماں پہ کا دا گناہ دے کڑے یا اللہ زستا بن دے ماں پہ کا زما اوزر قبول کرا تو غنی از ہر دو عالم من فقیر روز محشر عذر حائے من پذیر دا قیامت و زما دا عذرنا دا ما فیدر خاص تو نا قبول کا خوگر تمہیں بینی حسابم نا گزیر خواہ و خواہ حساب کتاب رسر گر تمہیں بینی حسابم نا گزیر که خواب خواہ حساب راست رکے نو از نگائے مصطفیٰ پن حابی دیر گیا میں تو محمد رسول اللہ نے حسائد تبودہ چاہر ماں بانے نے جائے گی چی گر تمہیں بینی حسابم نا گزیر از نگائے ابن مسعود فرمائی رضی اللہ تعالی عنہ جمعات تر عالم ماس کو تن نا وقتا وی دوارو جہان سردار جمعات کے ناستے وی ماتے ہوئے چکی ناستم وی اقرا یبن ام عبد ابن مسعود ہے علاوہ جگہ وی اقرا یبن ام عبد ابن مسعود تلاوتو کا نوی ما سورہ نساء شروع کا سمی شروع وی چکل دے آیت ترا ورسیدم فكيف اذا جئنا من كل امه بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا جو پیغمبر دا خلق بس کیفیت وی چی دا غی پیغمبر دا گوابتو گدا ہوئی خلاف عدالت کی پیشی یا سبحان اللہ جو اس پیغمبر ستا خلاف گواہی کئی فرشتو دا اوکر چی دا عمل نامہ دا او پیغمبر گواہی اوکر چی ما خوشی کو تائی نو کرے او اللہ جج بھی نسو دے خیال دے الٹا بل رندے کرنے بل رندے اللہ دے مونگا معاف فکیف اذا جینا من کل امت بشہید چکل ہر پیغمبر علیہ الصلات والسلام دفن امت خلاف بطور گواہ پیشی و جئنا بکا على هؤلاء شهيدا محمد صلى الله عليه وسلم فدی امت بانے تا گواہ بپیش کو تگوائیو کا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ نے مدر حسبو کل آن یا ابن امی عبد بسکا وی ما بس زوی ناس تو نبی علیہ السلام پاسی دا تو نش پر تحجر تر وقت دی دیوان نا آغا دیوان او دا آغا دیوان او دا آیت تلاوت تی چه فکی فیزا جینا من کل امت بشہید و جئنا بکا علا هاولا شہید چه سکیفیت بئی چه کل پیغمبر بدخل قوم خلاف گوائیو کی او تبم لگیا دخل امت خلاف گوائی بکی زبا عذاب ورکم پھر رسول پاک میں یا ربی او اشہدو علیہم و تعذبہم خدا ہے زبا گوائی کھنٹے بطولا عذاب ورکم او بیا وی چین تو عذبم فانهم عبادك سیو ان تو عذبم فانهم عبادك کا عذاب ور کے نسس ویلے شمس تا بندگان تھی ہوا ان تغفر لهم و ان تغفر لهم فانك اس بکار کو دوجے مغفرت خبر جو ان تغفر لهم كثير بخيف انك انت الغفور الرحيم نتبقون كي رحم الله دا سنوه دا القرآن بلاغت تخاه وان تغفر لهم اكتور تبخنو كي فانك انت العزيز الحكيم تدلو قوة مالك تانا سوك تبور كو تول مجرمان اخلاص کر جنت تر بوتن تانا سوك تبور سوك رشي نو مقصد دا پیغمبر اتنا درشن تول مجرمان دیجی جنت تر بوتن بخا کتون دی بوتن جنت ہے ابن مسعود سے ہوئی چی فکیف اذا جینا من کل امت بشہید و جئنا بکا
على هؤلاء شهيدا حضرت ابن مسعود والنبي عليه الصلاة والسلام فآرام شكل بالعرى غير تعجد آذان شروك الله أكبر الله أكبر ویزر تو نشپا دی کیفیت تحران چی دی پیغمبر دی یو قید دی سور او جڑو صحیح حجی مدامین صلی اللہ علیہ وسلم کلام کی ہوئی چی آغا پلا مکان کتاب واری دا پاک رب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم چی معراج کلا مکان دی خدا پیسا سوال کو امت بھی نہ باقی سو کی وی آغا پلا مکان کتاب واری دا پاک رب او تید شرعنا باقی گرز حیان کوئی شیخ و آل تلگ یادے تا دا پارا سوال کئی تید شریعت نبا خوات کے او اس حیان رہی اللہ تر اعتاس طول لڑیر خیر در کے اللہ دے پوری علاقے لڑیر خیر ورد واخر دعوانا الحمدللہ